نام سنو شدون لدن كو وقت مو بخير ننشان بعد سنبلي دير لسما او ده سبتمبر مياش تسلور ماني تدا شمشاك يو دست دلس بجو خبري طول بوري پلي هم سنو مخبرونو بسر بخير. جنگیالی او ته یده مشرانو خبرداری کالری وروس چا هوایی دسه وکر جدی چلند ور سره کیگی. مخیلات رهگری سره مبارزه ده. چین، جرمنی او بریتانیا له نوی حکومت سره د مرستو ډاډ ورکړ. پنجشیر لانه دی نیول شوی. حکمتیار د دغه ولایت جګړه د پردیو لاسوهنه بولي. او سوریه د اسرائیلو څو توغندي شنډ کړي دي. خلاص روان لیدونکو اوس هم بشپړ خبرونه زه سونیا نیازی یم. د تېرې شپې په هوایي ډزو کې ګڼ خلک ټپیان شوي او ویل کیږي چې یو شمېر یې ژوند هم بایللی دی. تېرې شپه د ټول هیواد په کچه هوایي ډزې وشوې چې شاوخوا یو نیم ساعت یې دوام درلود. په ټولنیزو رسنیو کې د څو خلکو تصویرونه خپاره شوي چې ګنې د تېرې شپې په هوایي ډزو کې یې ژوند بایللی او یا هم ټپیان شوي دي. خلک نیوکه کوي چې طالبان باید د هغو خلکو مخه ونیسي چې هوایي ډزې کوي. تېره شپه ویل کېدل چې ګنې پنجشیر هم سقوط شوی او له همدې امله هوایی ډزې شوې وې. د طالبانو د حکومت په اړه ویل کېږي چې د یوې شورا لخوا به اداره کېږي. د سی این این ټلویزیون د راپور پر بنسټ طالبانو د حکومت د جوړولو چارې وروستۍ کړې او نوی حکومت به د یوې شورا لخوا اداره کېږي. د دغې شورا په اړه ویل کېږي چې 80% مشران او غړي به یې طالبان وي چې د نورو قومونو استازي به هم پکې برخه ولري. داسې اوازې وې چې طالبان به نن شنبه خپل حکومت اعلان کړي خو داسې ښکاري چې دا خبره وځنډېده خو معلومه لا نه ده چې ولې. ښایي نن د کابل هوایي ډګر څخه ملکي پروازونه پیل شي. د کابل هوایي ډګر د بیا رغونې چارې د ترکیې او قطر هیوادونو رسمن پیل کړي دي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن الثاني ویلي هیله لري ډېر ژر د کابل هوایي ډګر بیرته فعاله شي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر ویلي د کابل نړیوال هوایي ډګر د بیرته پرانیستلو برخه کې ترکیه هم ونډه لري او تمه یې ښودلې چې ترکیه به په تخنیکي چارو کې هم همکاري وکړي. د افغانستان د ملکي هوایي چلند ادارې له قوله ویل کېږي چې نن د کابل هوایي ډګر څخه کورنۍ الوتنې پیل شي خو خپله هغوی رسمن په دې اړه کورنیو رسنیو د څه نه دي ویلي. ټاکل شوی چې سبا ته به د امریکا د بهرنیو چارو وزیر قطر او بیا جرمني ته لاړ شي. انتوني بلنکن به افغانستان کې د رامنځته شوي وضعیت په اړه د خبرو لپاره یادو هیوادونو ته لاړ شي. تر ډېره ویل کېږي بلنکن به هلته د هغو افغانانو د وتلو په چارو کې مرسته وکړي چې څو ورځې مخکې په بیړه له افغانستان نه وتلي او په قطر او جرمني کې میشتي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلنکن ویلي دی به د هغو شاوخوا شلو هیوادونو څخه هم مننه وکړي چې له افغانستانه د لسګونو زره کسانو د رایستلو او ځای پر ځای کولو برخه کې ونډه اخیستې وه. په تېرو شاوخوا شپږو میاشتو کې له کندهاره د 6 میلیونه ډالرو په ارزښت میوه بهر ته صادره شوې ده. د کندهار د سوداګرۍ خونې ویلي له ګڼو ستونزو سره سره له کندهاره د 6 میلیونه ډالرو په ارزښت شاوخوا 33 تنه وچه او تازه میوه بهر ته صادره شوې ده. سره له دې چې سږ کال په همدې موده کې د کندهار په یو شمېر مهمو ولسوالیو کې سخت جګړې وشوې او حاصلاتو ته یې سخت زیان واړوه او د نامناسبو حالاتو او د لارې بندېدو له کبله د څه مودې لپاره د صادراتو لړۍ ټکنۍ وه. د معلوماتو له مخې د هیواد په کچه د تازه او وچې میوې 80% صادرات له کندهار او پاتې 30% یې د هیواد له نورو ولایتونو څخه کیږي.
هوایی ډزې کول له هیوادوالو او بیت المال سره خیانت دی. د مولوي هیبت الله اخوندزاده مرستیال مولوي محمد یعقوب طالبانو ته په خطاب کې ویلي، هوایی ډزې کول له بیت المال نظام او حکومت سره خیانت دی. مولوي محمد یعقوب جدي خبرداری ورکړی که بیا څوک ډزې وکړي بې وسلې او بندې دي شي. د مولوي محمد یعقوب دغه پیغام د طالبانو د فرهنګي کمیسیون مرستیال احمدالله وسیق پر خپل ټویټر خپور کړی دی. تیر ماښام په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د پنجشیر د فتحې په خوشحالۍ کې طالبانو هوایي ډزې وکړې. امریکا وایي بشري مرستې به یې د افغانستان خلکو سره روانې وي او هغه خلک له افغانستان نه وباسي چې له دوی سره یې کار کړی دی. د یاد هیواد بهرنیو چارو وزارت ویلي، د امریکا ځانګړو ویزو غوښتونکو نیمایي هغه یا امریکا ته لیږدول شوي او وایي چې د تخلیې پر مهال دغه غوښتنې نه دي څېړلې. بل خوا اروپایي ټولنې هم د پنجشنبې په ورځ د افغانستان کډوالو او دغه هیواد کې د راتلونکي حکومت په رسمیت پیژندلو باندې خبرې کړې دي. امریکا د افغانستان تر ټولو ستر متحد په توګه یوازینی هیواد دی چې له افغانستان څخه یې تر دې دمه شاوخوا 120,000 افغانان لیږدولي، خو وایي نیمایي هغه کسان لا هم پاتې دي چې د امریکا ځانګړو ویزو ته یې غوښتنه کړې ده. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د یادې پروسې د کمرنګه کېدو پړه د ټرمپ پر ادارې اچولې او زیاته کړې ده چې دوی دا پروسه تیره میاشت 10 برابره چټکه کړې وه. Unfortunately, decrepit state by تاسو په دې هکله د بهرنیو چارو وزارت عمومي څار پایله لیدلی شئ چې پکې ویل شوي، یاد پروسه کې د 2000 کال په اوږدو کې لوی ستونزې او نیمګړتیاوې موجودې وې. د چارواکو ترمنځ همغږي موجوده نه وه او دې پروسې هم 14 پړاوونه لرل، خو بیا هم د 2000 کال مارچ میاشتې راهیسې د یو کس انټرویو هم نه وه شوې. بل خو اروپایي هیوادونه که څه هم ډېره یې ویره لري چې په هیوادونو کې د افغان کډوالو شمیر زیات شي، خو ژمنه یې کړې چې د امکان تر بریده به افغانانو ته پناه ورکوي. د یادې ټولنې بهرنیو اړیکو مشر جوسف بوریل ویلي، له افغانانو سره دې د کډوالو په توګه نه بلکې د پناه غوښتونکو په توګه چلند وشي. موږ باید چین، ترکیه، پاکستان، هند او روسیې ونډې ته ځانګړی پام وکړو، ځکه دغه هیوادونه په افغانستان کې له وضعیت څخه اغېزمن کېږي. موږ باید له سیمه ییزو هیوادونو سره کار وکړو. زه نه غواړم چې دې خلکو ته د کډوالو نوم ورکړم، بلکې دا پناه غوښتونکي دي. بوریل د اروپایي ټولنې له غړو همداراز وغوښتل چې د افغانستان اوسني واقعیت ته د پام وکړي او له نوي حکومت سره د ښکېلتیا لپاره تعریف جوړ کړي. د رسمیت پیژندنې سربیره موږ باید له طالبانو سره په بېلابېلو برخو کې ښکېل واوسو، لکه هغوی ته بشري مرستې رسول او د هغو کسانو ویستل چې غواړي له افغانستان څخه ووزي. دا په اوس کې موږ ته تر ټولو اړین موضوعات دي. په بریتانیا کې هم لومړي وزیر بوریس جانسن ویلي چې د افغان کډوالو شمېر یې له تمې څو برابره زیات و او اړوندو ادارو ته یې امر کړی چې د ژوند ټولې اسانتیاوې دې ورته برابرې کړي. جانسن همدارز له طالبانو وغوښتل هغو کسانو ته دې له افغانستان څخه د وتلو زمینه برابره کړي چې غواړي نور هیوادونو ته لاړ شي. خلاغ لاسرون لیدونکو، د نن ورځې د بحث پیل هم د پنجشیر په جګړه کې و، چې یو ورځ سربلې دغه جګړه اوږدېږي. په کور دننه تر ډېره داسې تحلیلونه دي چې ګواه کې بهرنۍ لاسوهنې دي او دغه جګړه بهرنۍ تمویل کوونکي هم لري. په همدې موضوعاتو باندې بحث لرو چې بالاخره دغه جګړې پایلې به څه وي، او د طالبانو تر ډېره ټینګار په دې دی چې د جګړې نه مخنیوی وشي او په سوله ییزه توګه پنجشیر هم د دوی لاسته ولویږي. په بحث کې راسره نظامي چارو شنونکی جنرال عربشاه چمتو دی. سلامونه او نیکې له جنرال صاحب. خوښ راغلاست خپرونې ته. وعلیکم سلام تاسو ته او د شمشاد نړیوال تلویزیون ټولو لیدونکو او محترمو افغانانو ته د زړه له کومې سلام او وړاندې کوم. ښه ورځ. نړۍ مننه جنرال صاحب. پیل بلې دی چې د پنجشیر جګړه ورځ تر بلې اوږدېږي، پایلې به څه وي؟ البته زما په نظر باندې که چېرته د پنجشیر خلک یا هغه څوک چې اوسني افغانستان ډېر قضایي او ډېر مسائل، سیاسي او اجتماعي او ټول جنګونه په د اوسني حالاتو کې داسې چې جګړې حل حاصل کېدلی نه شي او حل حاصل نه شو. پنجشیر هم یو جز د افغانستان د جغرافیه ده او یو ولایت دی. بس جګړه ته حل لاره نه بولم، او هر هغه څوک چې جګړې ته لومړیتوب ورکوي
فکر کوم د افغانستان د ولس د خلکو سره جفا ده. پس مهمه دا ده چې په اوسني شرایطو کې افغانستان د جګړې نه راوتلي حالات کې دی. که چیرته دغه حالات ته تغییر ورنه کړي نو جګړه نه دا چې تنها به پنجشیر ته نقص ورسوي، بلکې د افغانستان بې وزلو هغه خلکو ته چې کلونه کلونه جګړې لیدلې، وژل شوي دي، وږي دي، بې ځای شوي دي، بې کوره شوي دي، هغوی به سخت زیان ومومي. زه په دې معتقد یم او باورمن یم چې پنجشیر خلک ښه خلک دي او جګړه باید ونه کړي. جګړه د حل لاره نه ده، هغه مناسبه لاره چې طالبان هم په دغه دې ته ترجیح ورنه کړي چې دوی جګړې ته لومړیتوب ورکړي او پنجشیر ولایت باندې جګړه وکړي، یا دوی سکري او خفیفې سلاوې استعمال کړي. نورې ډېرې سیاسي لارې دي، نورې د حل لارې دي چې هغې باندې غور وکړي او جګړه ودري، خبرې وکړي. د افغانستان مسله اوس تر یو حده پورې حل پسل شوې ده او د جګړې نه خلک او ولس نور ستړي دي. که طالبان جګړې ته دوام ورکوي، دا به طالبانو هم یو زیاتی. بالکل چندان صاحب، خو طالبان بیا تر ډیره په دې باندې ټینګار کوي چې ګواکې دوی نوره جګړه نه غواړي، یو غواړي د سوله ییز توګه باندې پنجشیر هم د دوی تر ولکې لاندې راشي. بالاخره غوښتنې څه دي؟ ولې پنجشیر نه تسلیمیږي؟ البته یو تعداد اشخاص او افراد په پنجشیر په ولایت کې حضور لري چې هغوی همیشه د پاره دا باید پټه نشي، او ولسونو جهانیان هم په دې خبر دي، نه تنها افغانان بلکې نړیوال هم په دې خبر دي چې یو تعداد ځان ته سیاسیون یا مشران وایي د پنجشیر اوسیدونکي دي. هغوی کلونه کلونه خپل ژوند او یا خپله بقا په دغه جنګونو کې ویني. هغوی همیشه دپاره هر حکومت چې راغلی دی هغوی مخالفت کړی دی، هغوی یوه جبهه جوړه کړې ده، کله په یو نوم کله په بل نوم. ولې خبر د دې نه دی چې دغه جګړه کول او جګړې دپاره آمادګي نیول نه د افغانستان د خلکو په خیر دی او نه د خپل پنجشیریانو ورونو په خیر دی. ځکه جګړه کول هم د دوی هغه خپل کلی کور وانی، هم یې خلک وژل کیږي، او هم یې هغه کوم جوړښتونه او یا کوم هغه څه چې جوړ شوي دي په پنجشیر کې هغه د منځه ځي. پس ما په نظر باندې جګړه د حل لاره نه ده، او هغه سیاسیون چې اوس دغه څلوېښت کاله دوی متواتر داسې یو په بل پسې که یو مړ کېږي بل را پیدا کېږي، دغه مسله خپله عام پنجشیریان یا عام هغه پنجشیریان چې دوی دغه خپلو په اصطلاح مشرانو ته دغه زور مشرانو ته ووایي چې وروره دغه جګړه مه کوئ، راځئ یو مرکزي حکومت به جوړ کړو او د یو مرکزي حکومت تر چتر لاندې به خپل ژوند ته دوام ورکړو. په جګړه کې د هیچا خیر نشته دی، او که دوی په دې تمه وي چې پنجشیر هغه یو تعداد محدود د دوی په اصطلاح سیاسیون وغواړي او یا غواړي چې د جګړې له لارې نه قدرت یا موقفونه سیاسي لاسته راوړي، دا به د دوی یعنی سادګي وي، دوی به تېروتنه کوي. بالاخره اوس په کور دننه داسې تحلیلونه چې ګواکې آیا د پنجشیر مقاومت نه تسلیمیږي که طالبان یې غوښتنې نه مني، اصلي مسله څه ده؟ ستاسې سوال مې وانه اورېد. تر ډېره په کور دننه داسې غوښتنې دي او تر ډېره داسې اندېښنې دي چې ګواکې آیا اوس په دا اوسني شرایطو کې د پنجشیر مقاومت نه غواړي تسلیم شي او که طالبان یې غوښتنې نه مني، اصلي مسله څه ده چې دغه جګړه ورځ تر بلې ډېرېږي؟ اصلا دلته مسله څو مسایل دي. د پنجشیر یو تعداد سیاسیون محدود اشخاص و افراد هغوی د زور یا د خپل قدرت په خاطر د ساتلو په خاطر باندې جګړې ته دوی اولیت ورکوي. ولې متاسفانه چې جګړې په جګړه باندې دوی هغه خپل سیاسي قدرت یا خپل دغه نه لاسته نشي راوړلی. قطعا افغانستان یو واحد هیواد دی، یو مملکت دی، د مملکت په مقابل کې یو ولایت یاغي کېدل دا هم د منلو وړ نه جهانیانو ته دی او نه د خپل د افغانستان خلکو ته. جهانیان ته ځکه نه دی چې هغه یو تعداد هیوادونه که چېرته مغرض وي او هغوی غرضداره وي، ممکن هغوی د دغسې اشخاصو افراد سره مرستې او کومکونه وکړي. ولې یو تعداد هیوادونه چې هغوی نور نه غواړي چې په افغانستان کې
دغه جدا جدا حکومتونه من سره چې یا جګړې دوام پیدا کی زه په دې باورمند يم چې خلک عرب دا وی چې هم طالبان او هم د پنشیر ورونو هغه یو تعداد موقف پرسته البته زه باورته موقف پرسته ویم چې د جګړې نه لاس واخلي او افغانستان د یو داسې حالات نه وژغوري یا پنشیر ولایت د داسې حالات نه وژغوري چالته د ولس پکې تاوان نه وي د ولس پکې خیر وي او مرجوب لا رامنځته نشي. طالبان هم د زغم نه باید کار واخلي، نه باید په عامو خلکو باندې بمبارد وکړي او نه ورباندې ثقیل او خفیفې انداختونه وکړي او نه پې حملې وکړي. دلته مونږه دودونه لرو، رواجونه لرو. طالبان خو وطني خلک دي په اصطلاح باندې، دوی هم د هغه میتود نه باید کار واخلي چې هلته زمنګ د هیواد د کلتور او فرهنګ سره برابر دي. جنرال صاحب، بلکل لکه څنګه چې تاسو هم تر ډیره په خپلو خبرو کې ممدې ته اشاره ترلوده چې ګواکې جګړه دې ونه شي، په کوردونو نه هم تر ډیره غوښتنې همدا دي چې دغه د پنشیر مسله د جګړې له لارې نه نه بلکې په سوله ییزه توګه باندې حل شي او پنشیر د هم د طالبانو تر ولکې لاندې راشي. خو تر ډیره بیا داسې اندېښنې هم دي چې ګواکې که د پنشیر دغه مسله لا پسې اوږده شي نو د کورنیو جګړو احتمال شته. اوسنیو شرایطو کې د کورنیو جګړو احتمال وینئ؟ امکان لري، بالکل. دغه شک نشته ځکه کچیرته په پنشیر په ولایت کې جګړه وي او اغلته نه امن وي او حکومت بیر جګړه ته یا دغه وسدي طالبان چې حاکم دي په سیاسي قدرت ور سره دي د مملکت د هیواد دوی مجبور دي چې دغه ولایت د خپل تصرف لاندې راولي. پس نو زه فکر نه کوم که جګړه د حل لار وي، د جګړې نه نورې لارې معقولې لارې شته. هم په ملي سطحه باندې، هم په بین ملي سطحه باندې. خپله افغانان دغلته ګوري، د پنشیر یو تعداد سیاسیون دي، یو تعداد چې همیشه په دغه سیاسي مسایلو کې د ښکیل دي. یو کې قدرت د لاسه ورکړي، هغه بل طرف ته ودرېږي، که هغه بل مقابل ودرېږي. ولې په مجموع کې دغه سیاسیون یو دي، دوی جدایي نشته. دی هر یو په مختلفو وختونو په مختلفو حکومتونو کې د ثور د کودتا نه رانیولې، د ستګیر پنشیرې د پنشیر وزیر هلته په کابینه کې و. مثلا دغه د قاضي صاحب حکومت په هغه کې د پنشیر خلکو برخه لرله. یو طرف بیا د دولت مخالفین شو، بیا وروسته د مجاهدینو په حکومت کې بیا هم چنان دوی په تقسیمات شولو. دا اوس یو تعداد په پاکستان په اسلام آباد کې ناست دي، دوی مشران یو تعداد، یو تعداد په دوحه کې ناست دي. نو د افغانان دته حیران پاتې دي چې دا څنګه سیاسیون دي او یا دا څنګه د پنشیر رونه دي چې دغه خپلو کې په ډلو تقسیم شوي دي، ولې په آخر کې دوی منسجم دي. د دغه ډلو د تقسیم نه دوی راتیر شي او په منسجم شکل باندې د خپل هیواد د آبادۍ، ترقۍ او د سولې په خاطر دوی اقدام وکړي او قدم دې پورته کړي. نه دا چې کله په یو ګروپ کې، کله په بل ګروپ کې، کله په یو وخت کې مخالفت د بل سره موافقت. یعنی دا د حل لاره نه ده چې د پنشیر رونه دي په جګړه کې اخته او ښکیل شو. ټول افغانستان دی اوس د طالبانو په تسلط کې، چې دوی د دوی په وینا باندې چې نږدې ورځو کې به د حکومت اعلانوي، ښه به دا وي چې دوی د سولې د لارې نه دغه موضوع حل پسې او تر ډیره بیا په کور دننه. جنرال صاحب، داسې تحلیلونه هم دي چې ګواکې د پنشیر جګړه سیمه ییزې او همداسې نړیوالې لاسوهنې هم دي په افغانستان کې چې لا یې دغه جګړه جاري ساتلې ده او د بهرنیانو تمویل پر بنسټ د پنشیر جګړه روانه ده. آیا د پنشیر جګړه بهرنی تمویل لري؟ دیکې زه هېڅ شک نه وینم. ګورئ، زما ښه په یاد دي ډېر کلونه پخوا کله چې شورویانو یرغل وکړو په افغانستان باندې، د افغانستان په جغرافیه، په دغه جغرافیه کې چې پنشیر دی، دلته روسانو عملیات نه کول، عملیات یې نه کول هلته. او دغه لارې کومه چې نقاط جګ نقطې وې، هغه د پنشیر د مجاهدینو سره په لاس کې وې. خو روسانو هلته اقدام نه کوو چې دوی یا جګړه وکړي او یا پنشیر ونیسي او یا هلته خپل موقف او موقعیتونه وساتي. روسانو دا کار ونه کړ. زه په زغرده ویلی شم چې دلته د خارجي هیوادونو په سر کې روسیه،
او هغه هوادونه چې دوی سره په خاني اړیکی لري هغه اړیکی وسم هم لري نو کچیر ته دغه هوادونه چې دوی سره اړیکی لري او لاسوهنی کوي د کی شک زنه ویلم چې د دوی د تمویل او د دوی تر حمایت دغه حمایت ورسره شته دغه هوادونه چې راڅلويخ کله په خو ورسره حمایت نو وسو ورسره لکه په خاني شوروي په مشخصه توګه سوق د چ افغانستان کې غوړی لا جګړې تلمون جګړه په افغانستان کې جاری وساتي او دوی یې تمویل کوي دا ډیره وګدا ما ویو پیچلې مسله ده د افغانستان دلته مختلف هوادونه مختلف ګټې لري لکه روسیا دغه تاجکستان او دغه نږدې سرحدي چې موږ د افغانستان سره سرحد لري دغه هوادونه خپلې ګټې لري نور امریکا خپلې ګټې لري دوی یو تمرکز پیدا کړل په افغانستان کې د خپل ګټو د ساتلو په خاطر باندې په مختلفو ارسو کې مثلا پنشیر ولایت یو ډیر یعنی په اصطلاح باندې یو اقتصادي زیرمې لري هغه قانون دی نور مسائل دی هلته نو یو ته هیوادونه چې خپل هغه د قوت او قدرت غواړي چې په هغه ولایت باندې وساتي او ښې اړیکې ولري دغه یو ته د مشرانو سره د کلونو کلونو ورسره ساتلې دي او دوی نه غواړي چې دغه خپل دوستي ختمه کړي دوی سره نو دلته خارجي لاسوهنه دقیق وجود لري او کله چې خارجي لاسوهنه د افغانستان د ټولو ساحونه لاس په سر نشي فکر کوم دا جګړه به همداسې دوامدار کله په یو ولایت کې کله په بل ولایت کې کله به یو رهبر شي کله به بل مشر شي کله به یو د جهاد په نوم راپاڅیږي کله به بل د اسلام په نوم راجګیږي خو په تعصب سره چې افغان ولس وژل کیږي او هغه بیچاره ولس چې هغه نه ټوپک لري او نه کوتک لري او نه تیاره لري او نه بم لري او نه توپ لري و دا دغه غریب ولس په حال باندې بالکل جنرال صاحب دا وضعیت کا همدا سي دوام وکړي بل اخر امارات څه کول په کار دي تر سوچي دغه وضعیت را کنټرول کړي د پنشیر له جګړې وروسته تر ډیره په کور دننه داسې اندېښنې را پیدا شي خلکو سره ویره د چګوا کې لکه څنګه چې مونږه خلا رسنیو کې هم وینو دوی وایي چې یو سل بیا په افغانستان کې ملک الطایفي او د دې ترڅنګ د افغانستان د تجزیه احتمالات هم شته که چیرته افغان ولس او هغه مشران چې واقعا د افغانستان په خلکو باندې ډېر درد کوي دوی سره منسجم نشي دوی یو ځای نشي زه فکر کوم چې دغه حالات به نور هم پیچلي شي او داسې حالات ته به ورسیږي چې نن په یو ولسوالۍ په یو علاقداري او په یو ولایت کې د جګړې نه شروع کول دا به بیا افغانستان ته یو د وور لمبر وړاندې کی تر څو چې پوری چې یو قوي قانونمند حکومت چې پاګه کې هم ټول افغانان شمولیت ولري را مست نشي فکر کوم چې دغه حالات به بیا هم پیچیدي شي آینده به هم د خطر سره د افغانستان ولس او د افغانستان خلک مواجه وي تر څو چې په افغانستان کې قوي یو داسې هم د ټول افغانانو د پاره د منلو حکومت چې حالت ټولي نه باید یو تایفوي نه باید یو سم خلک وي نه باید طالبان سیاسي قدرت انحصار کړي د افغانستان ټول خلک په دغه حکومت کې باید خپل حضور ولري تعلیم یافته قشر خزه نار شمالي جنوبي دا ټول نه باید چې د قندار نه راشي په جلال آباد کې والی شي نه باید د اوروزګان نه راشي په پروان کې والی شي دا افغانستان د ټولو ګډ هیواد دی او که طالبان دغه شینو ته ترجیح ورکړي زه فکر کوم طالبان به هم ډیر زر د مات سره مخامخ شي او هغه مات به ملي وي هم به بل ملي وي په دې خاطر باندې چې کدوی دا غچا په دستور باندې مخکې لاړ شي چې هغه غواړي افغانستان ټوټه او پارچا کی فکر کوم په خپل به طالبان ټوټه او پارچا شي ولې دا افغانان ټول سره کډورونو په صفات باندې دا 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 یو د یو ملت په فشار باندې پسند راټول کی دوی به حکومت وکړي کنه دغه حالات به
ډیره بد او بدتر حالات د آینده ولري. جنرال صاحب خو تر ډیره لکه څنګه چې کتل کیږي په دې وروستیو کې لکه نه چې اسلامي امارات په افغانستان باندې مسلط شوی، د دوی ټینګار هم دا دی چې موږ په یو ټول شموله حکومت باندې سلام مشورې کوو او غواړو چې په افغانستان کې یو ټول شموله حکومت، داسې یو حکومت چې ټول خواوې په خپل ځان وویني، په داسې یو حکومت باندې دوی کار کوي. ولې په دا وروستیو ورځو کې وضعیت کړکېچن شوی، د پنجشیر جګړه ورځ تر بلې ډیریږي، څه فکر کوي؟ آیا طالبان به وتوانیږي چې یو ټول شموله حکومت جوړ کړي او دغه اوسنی وضعیت کابو کړي؟ زه چې تر کومه خبر یم، طالبانو چې هغه کومه خپله کابینه اعلان کړې ده، دې ته ټول شموله افغان حکومت نه ویل کېږي. ټول د یو سمت خلک دي، د یو ځای خلک دي، په ده کې ټول ملا صاحبان دي. ملا صاحب د حکومت په سیاسي چارو کې هغوی تجربه نه لري، هغوی نشي کولی چې درست نظامي، ملکي او استخباراتي چارې په مخ بوزي. د دوی لپاره هم شموله حکومت که دوی غواړي طالبي افتقه شي، هغه خلک چې هغوی د دې وطن ته ژمن دي، خاورې ولس ته ژمن دي، افغانان ټول مسلمانان دي. طالبان نشي کولی چې په یو وخت کې دوی داسې څه تحمل کړي په افغانانو باندې چې هغه البته قبلا پخوا په کلونو پیړیو افغانان مسلمانان دي. نه، 90% مسلمانان دي. هغوی شکر په ټولو مسایلو باندې پوهېږي. او که یو دم د دوی هغه څه چې د پردوی په خوله باندې، هغه چا په خوله باندې چې هغه د افغانانو ته د منلو وړ نه دي او په افغانانو باندې ډکټې کوي یا یې مني ورباندې، فکر نه کوم کې افغانان ومني او یا دوی کامیاب شي. ما چې د دوی د کابینې هغه دغه جوړښت ولیده، دوی فقط هماغه پخواني ملا صاحبان دي، د کوټې د شورا دي او د پېښور د شورا دي او نه پیغم د اسلام آباد دي او د کوم ځای دي. زه فکر نه کوم دا هم شمول دي. دا ته نه ویل کېږي دکې باید تعلیم یافته قشر، روشن فکره خلک، دکې باید د قومونو مشران، د شمال، د جنوب، د شرق، د غرب ټول خلک وي، نه د یو سمت یا د یو منطقې خلک چې نه پیغم د روزګان دی او نه پیغم د پلاني ځای دی او د هغه ولایت دی او د دې ولایت، ټول افغانان باید پکې حضور ولري. په خوله ویل دا نه ګوري. دغه بیگانه شپه د افغانستان په خلکو خصوصا په کابل کې په ډېر بد حالاتو باندې تیره شوه. طالبان وایي چې موږ یو مرکزیت لرو، یو قومنده لرو. زه فکر کوم چې دوی اشتباه کوي او اشتباه یې وکړله. په دې باندې هم بیګا شپه د افغانستان په خلکو باندې نارامه تیره شوه، هم ملي خیانت یې وکړ. ملي خیانت دې ته وایي هغه مرمۍ او مهمات چې دوی هوا ته جګې کړلې، هغه خو د ملت مال دی. هغه طالب پلار د پنجاب نه دی راوړی او نه یې رقم د بل ځای نه راوړی. دا خو د افغانستان د ملت مال و چې دوی واغسته، هغه په هوا باندې ویشتله. یو تعداد هلته افغانان پکې ټپیان شول، یو تعداد پکې شهیدان شول. ولې د دې جواب د طالب وایي؟ اوس خو قدرت هم تا سره دی، اوس خو واکمني هم د تا سره ده، نو تر دې څه لپاره کې کار راځو؟ جنرال صاحب اوس همدغه مرحلې ته بیګا تر ډېره آوازې وي چې ګواکې پنجشیر هم فتح شو او په دغه خوشحالۍ باندې دغه هوایي ډزې کېږي. دغه آوازې د څه لپاره؟ پنجشیر خو لا نه دی نیول شوی، یعنی پنجشیر فلسطین دی. پنجشیر خو فلسطین دی چې دوی ډزې کوي، فلسطیني فتح کړ او یې کوم دشه توره وکړله چې هغه د افغانستان ولس ته د خیر ښېګڼې کار وي او دوی کړی وي. پنجشیر یو ولایت دی، نیول او نه نیول څه معنی لري؟ راځي د جغرافیه د پروت په افغانستان کې موقعیت لري که نن د طالب د تسلط لاندې نه دی، خو د سبا به دغه د تسلط لاندې شي. نو د جګړې لاره خو حل لاره نه ده چې فلسطین د فتح او دا د شپې ډزې کوي او ټول خلک ولسونه او هغه چې هغه دشت او هغه کوڅو کې پراته دي، هغه مهاجر چې نور ولایت نه راغلي، بې خوبه د یېرې نه ډزې پکې شوي دي او خوب نه دی کړی، زخمیان شوي دي، ټپیان شوي دي، وژل شوي دي. طالب د اسلامیت هم دې ته وایي، مسلمانی هم دی ته وایي. که ته غواړې چې واقعا یعنی د افغانستان ولس او خلکو ته خدمتګار اوسې، هغه څه چې ته پیشبیني کولی نه شي، د نورو نه مشوره واخله، د نورو نورو سره کښېنه، د هغه نه مشوره. د افغانان ډېر هوښیار خلک لري، د هغو نه مشوره واخله. آینده یې وسنجوه د خپل راتلونکي. نو که داسې ته د یو پنجشیر په خاطر باندې چې فقط فلسطین دی تا فتح کړه او ته هغه بیت المال، هغه مهمات، هغه مربۍ، هغه خلاصه کې، هغه خلک چې تر ټپیان کړل، هغه ماشومان، هغه انسانان چې زخمیان شو، هغه چې شهیدان شول،
دا دې جواب به ته ورکې، ته خو ځانته مسلمان وې، ته خو ځانته طالب وې، ته خو دین دې راوړی دی افغانستان ته. بالکل جنرال صاحب، بالکل جنرال صاحب، تاسو هم پر تدیره په خپل خبرو کې ټینګار درلود چې وګه کې د پنشیر جګړه د سولې حل پیدا کړي، تر ډیره غونډه هم تر سره شوې، طالب چارواکو د پنشیر له مشرانو سره خبرې هم وکړې، خو هیڅ پایله نه درلوده. هغوی خبرې نه مني او د دې تر څنګ غوښتنې لري. طالبان د دوی غوښتنې نه مني، بدیل لارې څه دي د جګړې نه پرته؟ اګوري دغه نور هیواد کوم چې شوی دی چې پنشیر پاتې دی او دوی دونه عجله لري، ان د طالب عجله په څه کې ده؟ ان جګړې ته دوی اولیت ورکوي، حق اولیت دار چې جګړه پیو کې او د سلوت لاندې چې درې دې شورایتونه د طالب په لاس او په ولقه کې دي، خو دغه یو ولایت خو دی خو د څه نشي کولای چې دوی د عجله اوس د جګړې په واسطه باندې دغه ولایت تصرف کړي. نه، درې دې ولایت چې دوی تر لاس لاندې دي یا د دوی د تسلط لاندې دي، د سړي جګړه نه کوي، هم دوام دی ورکی، خبرو ته دوام ورکی، ناس ته دوام ورکی. هغه څه چې په خبرو باندې حل پسل کیږي، فکر نو کوم کړه جګړه لار به حل وی دا ورته. یعنی پنشیر خلک، یا د پنشیر ولسونه نشي کولای چې تر اخره پورې په دغه حالات کې پاتې شي، حتمان د حل لار ورته پیدا کړي. او د حل لار پیدا کېدل به په قرار په جمعه کې څلور ورځې کې پنځه دی یو نهایت یو مشک به حل پسل شي. ولی جګړه د حل لار نه سي ترجیح نه ورکوم جګړې ته، قاتل نه طالب ته او نه د پنشیر رونو ته چې دوی جګړه وکړي. خو طالبان جګړه په زور کوي، ورځي ور باندې پنشیر باندې، خو د پنشیر خلکو ته هم دوستان هم زما وړاندیز داده په سولحه کې په یو داسې میکانیزم باندې کار وکړي چالتا د نور ولایتونو په شانته یا د نور د افغانستان د ټول هیواد په څیر باندې تاسو هم د خپل د راتلونکو په خاطر باندې خپل وړاندیزونه وکړي، آینده د شمول حکومت کې ځان وویني، ولې جګړې ته ترجیح مو ورکړي. نړۍ مننه، نړۍ مننه جنرال صاحب، پوره دغه خبرونه کې برسره ملتیا وکړه. هیله کوم ژوند دی وسه. نظامی چارو شنرون که پخانه جنرال عرب شاه چمتور سر پخ پروانه که ملمه و در پنشیر در جگری پتنه همه سر بحث کرد. او سمزولنده در بان خلو تردمی ورسه در خبرونه در بام تره گرزو. خلق لاسرون لیدون که در خبرونه در بام تره. د کابل نړیوال هوایی ډګر ته د اوخت مالی زیان تر هغه ډیر اټکل کیږي چې په خواله رسنیو سره شریک شوی و. د هوایی ډګر هوغوسی متهم خبریالان ورتللې شي چې محرم بلل کیږي. هلته اوس هم هر څه ویچاړ او لا یې هم د بیا رغونې چارې نه دي پیل شوي. زموږ همکار عنایت الکوزی پرې رپورټ چمتو کړی. دا د کابل وای ډګر د هغه سیمه چې پخوا محرمه وه، ډیری خلکو ورته د راتګ اجازه نه درلودله، خو اوس په داسې یو ځای بدل شوی چې داخلي بهرني خبریالان دلته راځي. تاسو وینئ کاغذ کمره کې راوستل کیږي، په یو کډواله بدل شوی دی. دلته ډیری سیمې ویجاړ شوي دي، ویل کیږي د پتھر او د ترکیې رژیم تفکټیونه هم دلته راغلي دي تر څو دغه سیمه بیرته را جوړه کړي، د هوایي پر د پروازونو دپاره یې بیرته جوړه کړي. موږ د طالبانو له یو قطار سره ځو د میدانوي داخل ته، او وروستی وضعیت بل تاسو سره شریک کوو. د کابل وی ډګر د غزنی چې مخکې تر دې ورته ډیره اجازه نه و، دغه ځایونو ته اوس کولی شي داخلي بهرني خبریالان راشي، دلته راپورونه جوړ کړي او په دې باندې هغه خپل ډاکومنټیانې او عکسونه واخلي. داسې خدا مخامخ دوه تنه بهرني خبریالان هم دي. دا هغه سیمه ده چې دلته د خلک چې راغلي دي، بایکونه او مختلف سامانونه او د دوی هغه کوم لوازم چې دوی سره وو هغه ترې پاتې شوي دي. دغه ځایونو کې په یوه ډیران باندې دغه سیمه بدله شوې ده. تاسو وینئ ډیره شیان دلته ویجاړ دي او
څه داسې غیر منظم تر سترګو کیږي. دقیق کابل او ډګر تر ورسیدلو هغه ځای چې په خواتري نړیوالو داخلي پروازونه کېدل، خو تاسو تصویر کې وینئ چې په یو کڼډواله بدل شوې ده. دلته یوازې داخلي او خارجي ژورنالیستان راځي تر څو د سیمې پر وضعیت باندې خپل ریپورټونه برابر کړي. د کابل لوی ډګر چې کله خارجیان وتل، دلته ډیری سیمې تخریب کړي، ډیری تیاری تخریب کړي دي، هغه وسایل تخریب کړي چې نظامي وو. د مسؤلینو په باور او هغه معلومات چې رسنیو ته رسیدلي، د 12 میلیون ډالر تر اندازې دلته زیان رسیدلی. خو دلته چې موږ پوښتنه وکړه، مسؤلین وایي چې تر 350 میلیون ډالرو دلته زیان اوښتی دی. طالب مسؤلین وایي چې دوی د بیرته رغولو لپاره ژمن دي او ټیمونه یې راوښتي تر څو دلته کار وکړي او دغه هر څه چې وسایط او وسایل چې تخریب شوي دي بیرته یې جوړ کړي. عنایت الکوزه، شمشاد نیوز، کابل. نړۍ افغانستان کې د نوي حکومت سره د امرسو چمتووالی نیسي. برېټانیا، چین او جرمني دوحه کې د طالبانو له استازو سره افغانستان کې په امرسو خبرې کړې دي. تحلیل کوونکي وایي نړیوال راتلونکي کې د ترهګرۍ د ګواښ څخه د ویرې لپاره افغانستان سره امرسو ته دوام ورکوي. قطر کې د طالبانو له بهرنیانو تر منځ ناستو کې په سیاسي پروسې او حکومتولۍ پر سر بحثونه شوي دي. سره له دې چې برېټانیا افغانستان کې خپل سفارت تړلې، خو طالبانو سره دوه کې د خبرو جریان فعال دی. برېټانیا ویلي دی افغانستان کې بشري مرستې دوه برابر کړې دي او جرمني د خپل سفارت د بیرته پرانستلو ویلي دی. چین چې اوس سیمه کې ورته خالي ځای پاتې دی، طالبانو سره خپلې اړیکې ښې کړې دي. دوه کې دا لیدنې د عباس ستانکزي په مشۍ دوام لري. تحلیل کوونکي وایي د نړیوالو ویر افغانستان کې د ترهګریزو ګروپونو د بیا راپورته کېدو له امله ده. دوی ډاریږي که چیرې په افغانستان کې یو هغه شمول حکومت چې د دنیا د قبول ورنی رامنځته شي او دلته دنیاوال په اصطلاح اروپایانو نور لاسرسی ولري، کیدای دلته توریزم بیا وده وکړي، توریستي ګروپونه راټول شي او یو ډېر خطر به د دنیا لپاره. یو شمېر اروپایي هیوادونو طالبانو سره منلې ده چې خپل ډیپلوماټیک ماموریت به پیلوي. باور داده چې د قطر دفتر پاتې کېدل هم د دې لپاره ده چې طالبان غواړي د خپل حکومت لپاره نړیوال ملاتړ را جلب کړي، خو د اوس لپاره د نړیوالو همکاري په مشروط ډول ده چې طالبان له نړۍ او خلکو سره د کوم ډول تعامل پر اساس مخکې تګ کوي. تحلیل کوونکي وایي نړۍ به افغانستان او د طالبانو حکومت یوازې پرې نږدي. دا بالکل په ډاګه کوي چې برطانیا او چین دواړه افغانستان ته اړتیا لري او افغانستان دوی ته اړتیا لري. په دې اساس باندې زه فکر کوم چې دوی به هوډ لري چې پاینده کې د افغانستان سره ښې اړیکې ولري. برطانیا افغانستان کې د امنیتي مشکلاتو نه ډارېږي چې د دې ملي امنیت ته د ځاینه خطر سره مخ نشي. هغوی غواړي چې طالبان سره خپل اړیکې وساتي او ورسره پاتې شي. طالبانو کار روان کړی چې خپل حکومت ژر تر ژره اعلان کړي. امریکا، برېټانیا او یو شمېر هیوادونه غواړي د طالبانو له حکومت سره د اړیکو یو نوی فصل پرانیزي، خو داسې ښکاري چې نوی فصل به مشروطي تر څو طالبان معلوم کړي چې د دوی چلند څنګه دی. غرب او نړۍ له افغانستان سره د اړیکو په نوی فصل باندې فکر کوي. په دې باندې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم خپل څرګندونې لرلې دي چې له افغانستان سره د اړیکو یو نوی فصل پرانیزي. همدارنګه نور دنیا او د امریکا متحدین په ځانګړي توګه غواړي چې په افغانستان کې خپل اړیکې لسره پیل کړي او دا اړیکې به سیاسي، ډیپلوماټیکي، کلتوري او اقتصادي وي. تما کېږي چې طالبان په نوې ونه کې خپل حکومت اعلان کړي. طالبانو ویلي دي چې په دې اړه یې خپل مشرانو او سیاسي جریانونو او نړیوالو سره مشورې کړې دي. اوس به ولیدل شي چې طالبان نړۍ او افغانانو ته خپله څه ډول تګلاره او نسخه وړاندې کوي. خراسان لیدونکو، یو ځل بیا بحث رو ده چې په دې وروستیو کې په اسلامي امارت باندې د نړیوالو لخوا اقتصادي فشارونه ډېر شوي دي. نړیوالو خپل مرستې مشروطې کړې دي، د دې تر څنګ سفارتونه هم تر ډېره په افغانستان کې بندې دي. دلته په کور دننه داسې اندېښنې دي چې ګواکې له بهرنیانو سره اړیکه نه درلودل به ډېر اقتصادي بحران رامنځته کړي په افغانستان کې. پر همدې موضوعاتو باندې بحث وکړو. بس کړه سره اقتصادي چارو شنونکي قادر جیلاني دي. سلامونه او نیکیلي جیلاني صاحب، خراسان خبرونه ته سلام تاسو ته ګران هیوادوالو ته. نړۍ مننه جیلانی صاحب، په دې وروستیو کې په طالبانو د اقتصادي فشارونو نه موخه څه ده؟ د هر څه نه مخکې اقتصادي فشارونه یو خواته، ولې د اقتصادي ودې پراختیا لپاره ډیرو نه مهم، د ټولو نه مهم بحث هغه د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت پیژندل دي په نړۍ کې.
کله چې افغانستان ځینې هیوادونه نړیوال بانک د آسیا پرمختیایي بانک د دې ترڅنګ نور ډونران په رسمیت سره وپېژني نو په هغه صورت کې کیدلی شي چې مونږ نړیوالو سره اقتصادي همکاري ولرو راکړه ورکړه ولرو نو په هغه اساس باندې فکر کوم دغه برخه ډېره مهمه ده چې په افغانستان کې یو مشروع حکومت اعلان شي یو حکومت چې هغه نړیوالې ټولنې ته قابل د اعتبار وسیږي او په دې کې ټول افغانان شامل وي ټول شموله حکومت وي نو په هغه صورت کې کیدلی شي چې نړیواله ټولنه د امریکا حکومت او زمونږ ګاونډي په دې حکومت باندې باور وکړي او خپلې ډیپلوماټیکه اړیکې ورسره فعال وساتي. بالکل جیلانی صاحب، په کور دننه بیا داسې تحلیل، بالکل په کور دننه بیا تر ډېره داسې ویل کېږي چې ګواکې د یو حکومت رامنځته کولو دپاره وخت اړتیا ده او تر څو چې بهرنۍ مرستې نه وي حکومت هم نه جوړېږي. د طالبانو له لورې نه حکومت جوړول هم یو ناممکنه خبره ده. څه فکر کوئ د وروستي فشارونه فکر نه کوئ چې د طالبانو د حکومت سره یو قسم مخالفت دی؟ ګوري درس نه مخکې باید افغانان ډیر حوصله او د زغم نه کار واخلي، ځکه یو حکومت له منځه تللی او بل حکومت رامنځته کیږي او دا یوې پروسې ته اړتیا لري. دا د یوې میاشتې دو میاشتو کار هم نه دی. که په دې کې طالبان هم په دې کې اقدام وکړي یا تادی وکړي، دغه تادی به هم په ګټه نه وي، ځکه که موقت حکومت هم ټاکل کیږي د یو څه وخت لپاره هغه هم ضرورت لري چې باید په دې اړه فکر وشي د شپږو میاشتو د یو کال لپاره، بیا د انتخاباتو لپاره شرایط برابرول. دا ډېر مهم کارونه دي، ځکه همدا اوس مهال د طالبانو حکومت د مالی فشار سره مخامخ دی. په افغانستان کې نړیوالې مرستې صفر ته رسېدلې دي او دا مرستې به همیشه له افغانستان سره نه وي. افغانان مجبور او مکلف دي، د افغانستان اسلامي امارت مجبور او مکلف ده چې باید خپل عایداتي منابع په سمه توګه مدیریت کړي. زه فکر نه کوم چې په لنډمهاله به د طالبانو حکومت ته نړیوالې مرستې ورسیږي، ولی یو کال ته ضرورت لري چې اعتماد سازي وشي، نړیوالو سره په مختلفو پلیټفارمونو باندې خبرې وشي او هغه اهداف چې هغه نړیوالو زمونږ لپاره ټاکلي دي او یا هم په متقابل شکل مونږ له نړیوالو سره ژمنې درلودلې چې هغه هم د فساد پر وړاندې جدي مبارزه وه او ټول شموله حکومت رامنځته کول دي، د ډیموکراسۍ له ارزښتونو نه دفاع کول دي، د رسنیو ازادي ده، د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالی کموالی ده، د ملي عوایدو کچه لوړېدل دي. دا هغه څه دي چې مونږ په عین وخت کې له نړیوالو سره په متقابل شکل ژمنې درلودلې، تعهدات هم درلودل. کله چې مونږ دغه تعهدات ترلاسه کړو نو بېله شکه افغانستان ته به نړیوالې مرستې ورکول کیږي. دغه 9.5 میلیارد ډالر که مونږ وګورو چې دا کنګل شوي دي، دا په موقت شکل کنګل شوي دي او دا یوازې یو تهدید دی د یو فشار لپاره. دغه پیسې د یو څه وخت لپاره کنګل شوي دي او بیرته افغانستان ته ورکول کیږي، ولې په هغه صورت کې چې یو کال تر یو نیم کال پورې دې ته اړتیا ده چې باید اعتماد رامنځته شي د نړیوالو سره. جیلانی صاحب، راځو اوس همدغې برخې ته. بالکل، دغه پیسې په کوم اهدافو باندې کنګل شوي دي؟ امریکا غواړي څه پیسې پاتې ورسوي، ولې د افغانستان خپلې پیسې کنګل کړي؟ دلته اساسي موضوع همدا ده چې د افغانستان اسلامي امارت د جګړې له لارې دوی واک ته رسېدلي دي او د واک انتقال په سوله ییز شکل نه دی ترسره شوی په افغانستان کې. ډاکټر غنی خپله څوکۍ پرېښېده او بهر ته تښتېدلی دی، نو بنا دلته یوه تشه رامنځته شوې ده او دغه تشه لا تر اوسه پورې په افغانستان کې موجود ده. نو له دې امله نړیواله ټولنه، د امریکا حکومت، نړیوال بانک ایم ایف او د آسیا پرمختیایي بانک او نور بنسټونه چې مالی بنسټونه چې له افغانستان سره مرستې کولې، مرستې ځنډولي دي. او اساسي لامل همدغه ده چې دلته یوه رهبري موجود نه ده، لا تر اوسه پورې د افغانستان لپاره رئیس جمهور نه دی اعلان شوی چې باید دا کار ژر تر ژره وشي، ولې دا هم وخت ته ضرورت لري. زه فکر کوم په دې کې تادی یا عجله کول
دا د طالبانو په ګټه هم نه دي. په دې حکله باندې هر اړخیزه فکر باید وشي تر څو پورې په راتلونکو پنځو شپږو میاشتو کې بیا کومه ستونزه رامنځته نه شي. نو زه فکر کوم چې په افغانستان باندې نړیوالې مرستې همدا اوس مهال چې کمې شوې دي تقریبا صفر ته رسېدلې دي، او لامل یې همدغه ده چې دلته یوه رهبري موجوده نه ده. چې کله رهبري رامنځته شي د نړیوالو سره د ډونر هیوادونو سره ډیپلوماتیکې اړیکو ته ادامه ورکړو، بله شکه دغه مرستې به افغانستان ته ورکول کېږي. د آلمان حکومت چې ځینې مرستې اعلان کړې وي دغه مرستې به هم رسېږي، د برطانیې حکومت او داسې نور دغه مرستې به راځي. ولې مهمه دغه ده چې د دغو مرستو مدیریت په کوم شکل سره کېږي او دغه مرستې په افغانستان کې په کوم شکل مصرفېږي. دلته هم ځینې تخنیکي او مسلکي مسایل دي چې د افغانستان اسلامي امارت باید توجه ورته وکړي. او اوس مهال زه فکر کوم یو ډېره مهمه خبره چې باید اشاره ورته وکړم، که چیرې ځینې کړۍ په دې فکر باندې اوسېږي چې د افغانستان اسلامي امارت تضعیف کړي او اقتصادي ستونزې ورته لا اضافه کړي، په دې کې که ځینې کړۍ لاس وهي یا ځینې افغانان په دې خوشحالېږي چې د افغانستان اسلامي امارت د اقتصادي ستونزو سره مخامخ شي، زه فکر کوم په دې کې د ټولو تاوان دی. ځکه دغه حکومت د افغانستان اسلامي امارت که پنځه کاله یا لس کاله په افغانستان کې دوی واکمن اوسېږي او دلته یو اقتصادي خلا رامنځته شي، نو بې له شکه چې موږ به هغه ستونزو سره مخامخ شو چې بیا به قابل د مدیریت نه وي، قابل د کنټرول به نه وي. زه فکر کوم هغه فکر نه باید موږ تیر شو ټول افغانان، او د افغانستان اسلامي امارت سره باید کار وکړو تر څو له مالي فشارونو نه ووځي او په افغانستان کې انکشافي پروژې د پانګه اچونې لپاره شرایط برابر شي. په دې کې د ټولو افغانانو ګټه ده. جیلاني صاحب، بلکل د راتلونکي احتمالي مرستو د مدیریت په تړاو به هم سره بحث وکړو. ته ډېره تاسې د دې یادونه درلوده چې هر څه نه دمخه وخت ته اړتیا ده تر څو چې دغه مرستې یو ځل بیا افغانستان ته ورکړل شي. موږ په جمهوریت کې هم داسې په ځان بسیا اقتصاد نه درلود، لوړ او پرمختللی اقتصاد مو نه درلود چې اوس له هغو زیربناوو نه موږ ګټه واخلو تر څو چې دغه اوسنی وضعیت پرې راکنټرول کړو. بدیلې لارې څه دي اسلامي امارت دپاره؟ دوی باید څه وکړي؟ ځکه چې اوس هم تازه لا میاشت نه ده پوره شوې د اسلامي امارت، ولې ډېری خلک له اقتصادي ستونزو سره مخ دي؟ ګورئ، د افغانستان اسلامي امارت تقریبا درې اونۍ کېږي چې دوی په کابل او په ټول افغانستان باندې واکمن دي. په پنجشیر کې همدا اوس جګړه ادامه لري. نو زه فکر کوم په دغو شرایطو کې چې نړیوال پروازونه افغانستان ته بند شوي دي، له کابل نه نورې نړۍ ته سفرونه نه کېږي، دلته یوه خلا موجوده ده، نو بناء د سوداګرو د اموالو انتقال، صادرات، واردات همدا اوس یو څه کچه راټیټه شوې ده. د دې تر څنګ نفتي مواد قیمتونه ډېر لوړ شوي دي، حتی 50 افغانیو ته فی لیټر د پټرولو قیمت لوړ شوی دی. نو دا په بازارونو کې د انفلاسیون کچه هم ورځ تر بلې په لوړېدو ده. نو دغه کولی شي د خلکو ستونزې په ځانګړې توګه مخکینی د دولتي مامورین چې دوی معاشات په اوسط شکل سره تر 10,000 نه تر 20,000 افغانۍ پورې وه، نو دوی نشي کولی چې خوراکي توکي دوی خریداري کړي. دوی د خریدارۍ قوت هغه له منځه تللی دی، ځکه نغدې پیسې له ډېرو خلکو سره نشته دی. بانکونه هم ترانزیکشن او یا هم دوی چې پیسې ورکوي خپلو مشتریانو ته پولي عرضه هغه هم د هغه کچه هم ډېره راټیټه شوې ده. په یوه هفته کې یو څوک کولی شي تر $200 پورې یا د دې معادل تر 6,000 افغانیو پورې له بانک څخه دوی پیسې وباسي. نو بنان په دغو پیسو باندې د ډېرو خلکو چاره او د ډېرو خلکو ستونزې نه حل کېږي. نو دلته یوه خلا موجوده ده. بل د ریزرف پیسو موضوع ده په د افغانستان مرکزي بانک کې، چې په دې برخې ته باید جدي توجه وشي. دغه پیسې باید په مسلکي شکل سره دې سره برخورد وشي. که چیرې دغه کار موږ ونه کړو، نو خدای مکه د افغانۍ نرخ د ډالر په مقابل کې هغه ډېر یو خطرناک حالت رسیږي. تقریبا امکان دی ولري چې سلو نه هم واوړي. نو په هغه صورت کې یوازینۍ لارې همدغه ده چې په افغانستان کې د پیسو د راکړې ورکړې ماشین چې هغه هم دلته په کابل کې صرافی شهزاده او مثلا د نور ولایتونو کې په هرات کې
چې موږ غټي صرافۍ لرو لوی صرافۍ لرو نو دغه صرافۍ د افغانیو راکړه ورکړه او د ډالرو او د نورو اسعارو په ثابت نرخ برابرولو کې دوی ډېر مهم رول لري ولی مرکزی بانک باید هم خصوصي بانکونو سره باید کار وکړي تر څو پورې دغه ستونزه حل شي په لنډ مهال کې د افغانستان اسلامي امارت لپاره درې ټکو ته باید خاص توجه وکړي په افغانستان کې سر تا سر په افغانستان کې سوداګرو ته باید اعتماد او ورکول شي د دوی ته اطمینان ورکول شي دوی په افغانستان کې خپلو سوداګریزو کړنو ته ادامه ورکړي په دوم قدم کې بانکي سکتور دی باید تقویه شي خصوصي سکتور دی تشویق شي چې مشتریانو سره دوی راکړه ورکړه ولري دوی ته پیسې اجرا کړي دوی ته پولي خدمات ارزه کړي په درېمه برخه کې چې هغه ډېر مهم ده هغه هم د پانګه اچونې لپاره باید شرایط برابر شي طالبان باید هڅه وکړي چې په هر سکتور کې چې پروژې ادامه لري او پروژې جریان درلود هغه پروژو ته ادامه ورکړي هغه پروژې دې نه دروي ځکه موږ د کانونو په سکتور کې پروژې درلودې موږ د ساختماني انجینرۍ په سکتور کې د زراعت او مالدارۍ په سکتور کې همدارنګه د ټکنالوژي معلوماتي په سکتور کې موږ فوق العاده پروژې درلودلې قراردادونه هم درلودل هغه قراردادونه د خپل د تدارکاتو ملي ادارې د ان پی ای لخوا د ارګ لخوا ورکول شوي وو اوس هغه کې موږ کولای شو شفافیت رامنځته کړو ولیدل قراردادونه باید جریان عمومي ونه درېږي ځکه که دا ودرېږي دا هم یوه خلا یو تشه رامنځته کوي نو زه په دغه اساس دغه درې نقطې دي چې باید دې ته جدي توجه وشي بالکل جیلانی صاحب افغانستان کې د خلکو عایداتي سرچینې یا هم وچې شوې یا هم بندې دي څه فکر کوئ څومره یو لویه خلا رامنځته کولی شي او د دې تر څنګ دغه وضعیت که همداسې دوام وکړي بالاخره پایلې به څه وي ګورئ ډېری د افغانانو عایداتي منابع هغه ډېرې محدودې دي تقریبا تر اووه زره پورې دولتي مامورین وو په دې کې زموږ امنیتي ځواکونه وو مخکني ځواکونه چې دوی تر 350,000 پورې په افغانستان کې دوی امنیتي سکتورونه ماشونه امتیازات ترلاسه کول نور دولتي مختلفو ادارو مامورین وو په بل قدم کې د هر هیواد تقریبا تر 70% پورې وګړي هغه په اقتصادي سکتور کې مصروفه وي یعنی خصوصي سکتور کې دوی فعالیت کوي په مختلفو سکتورونو کې څوک دوکانداري کوي څوک مثلا تولیدي او صنعتي برخه کې فعالیت کوي څوک د صادراتو وارداتو په برخه کې فعالیت کوي څوک مثلا د وچې میوې تولید په برخه کې کار کوي د پروسس په برخه کې کار کوي مختلفې برخې د ټکنالوژي معلوماتي برخه کې ډیری افغانان فعالیت کوي نو زه فکر کوم چې که طالبان په واقعیت سره د دې پلان لري چې افغانان له اقتصادي ستونزو نه وباسي دوی باید خصوصي سکتور ته ډېره توجه وکړي ځکه چې د 70% د موږ خلک چې دي هغه په خصوصي سکتور کې مصروفه کیږي عامه سکتور زموږ ډېر محدوده دی او ډېر محدود بحثونه دي چې هغه کې خپل مامورین دي کېدلی شي چې د افغانستان اسلامي امارت کارکنان د دوی کارکوونکي د دوی همفکره خلک کار وکړي ولی که موږ وغواړو چې افغانستان له ټولو بحرانونو نه وباسو او یا هم جدي مبارزه وکړو نو په هغه صورت کې باید افغان شموله حکومت رامنځته شي چې هر توکم او هر قشر او هر ځوان چې تحصیل کړی وي تجربه ولري هغه باید په دغه حکومت کې ګډون وکړي او شایسته سالاري هغه باید په نظر کې ونیول شي د تیر حکومت په شکل چې ځینې نیمګړتیاوې موجودې وي چې موږ دغه حالت ته ورسېدو یوه نیمګړتیا هم دغه وه چې په اقتصادي امنیتي سکتور کې هلکانو کار کولو ځوانانو کار کولو چې اصلا هیڅ تجربه نه درلودله افغانستان دغه ډول حالت سره مخامخ کړ دغه ډول بدبختي په افغانستان کې رامنځته شوه نو زه فکر کوم د تیرو تجربو نه باید یو درس واخلو او درس همدغه دی چې په هره اداره کې تحصیل شهرت او تجربه دا په نظر کې باید ونیول شي بالکل جیلانی صاحب لکه څنګه چې تاسو هم یادونه وکړه که په کور دننه لکه څنګه چې طالبان هم وایي چې موږ په یو ټول شموله حکومت باندې کار کوو او دوی ټاکلې وه چې نن شنبه او دغه اونۍ کې به دوی خپله کابینه هم اعلانوي ولې د څه ستونزو له امله دغه چاره وځنډول شوه دغه اوسنۍ وضعیت ته په کتو څه فکر کوئ آیا امارت به وتوانېږي چې دغه اقتصادي وضعیت هم کابو کړي د افغانستان اسلامي امارت تر کوم ځای پورې چې موږ معلومات لرو دوی هڅه کوي چې د دوی شورا البته
چې د افغانستان لپاره نوې رئیس جمهور وټاکي یا مشر وټاکي، دغه مشر به په څه ډول فعالیت کوي، څنګه فعالیت به کوي، دا به هم وروسته څرګند شي. په کوم ډول جوړښت یا سیټاپ رامنځته کیږي تر اوسه پورې معلومات کره معلومات نشته دی، ولې ځینې ادعاوې دي، ځینې راپورونه دي چې ښایي چې یو څوک به د دې حکومت مشري کوي، هغه به هم د طالبانو له ډلې اوسیږي. د کابینې لپاره هم ځینې نومونه غوره شوي دي چې په مختلفو وزارتونو لپاره بیا هم د افغانستان اسلامي امارت له ډلې مشران او یا د شورا غړي ټاکل کیږي. د دې تر څنګ فکر کوم چې د افغانستان اسلامي حزب او د دې تر څنګ نورې ډلې سیاسي ډلې فکر کوم په حکومت کې شاید ګډون ونه کړي، نو طالبان دې هڅه وکړي چې دا دې ټول شموله کړي او په دې کې مخکینی چارواکي، مخکینی مجرب او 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 هغه خلک چې په مختلفو سکتورونو کې لاسته راوړنې درلودلې، نیک نام دي، ښه نوم لري، دغه خلک دې هم په حکومت کې وګماري تر څو موږ وکولای شو چې افغانستان له اوسني وضعیت نه یو بهتر وضعیت ته موږ بوزو. په دغه برخه کې باید کارونه وشي، ولې بیا هم زه فکر نه کوم چې دا دومره اسانه کار وسیږي چې حکومت دې په راتلونکي یو کال یا یو کال پورې ټول خپل تشکیلات په سمه توګه مدیریت کړي. موږ تیرې تجربې ښایي چې حتی موږ ونه شو کولای د کرزي په دوره کې او د غني په دوره کې موږ د دې توان پیدا نه کړ چې موږ 100% کابینه جوړه کړو او هغه پارلمان ته معرفي کړو. دا کار تر اوسه پورې په تیرو 3 کلو کې نه دی شوی، یعنی په کابینه کې نیمګړتیا موجوده وي، ځینې وزیران معرفي شوي نه وو. هغه پروسه لا تر اوسه د ډاکټر غنی تر اخرې ورځې پورې ادامه درلودله. نو زه فکر کوم که دغه برخه کې د افغانستان اسلامي امارات خپله کابینه معرفي کړي، خپل وزیران معرفي کړي په مختلفو سکتورونو کې، په هغه صورت کې زه فکر کوم دا به لویه لاسته راوړنه اوسیږي. دا به وکولای شي چې د خصوصي سکتور او د خلکو اعتماد په د افغانستان په اسلامي امارت لا زیات کړي. بالکل جیلانی صاحب، د دغو اندېښنو د دغو ناخوالو تر څنګ په تیرو شپږو میاشتو کې دا چې په افغانستان کې جنګ او جګړې هم وې، په خاص توګه په کندهار کې تر ډېرو ولسوالیو کې جګړې وې او د دې تر څنګ حاصلات هم یو څه زیانمن شوي، ولې د دې سره سره $6 میلیونه په ارزښت میوه بهر ته صادره شوې ده، څومره خوشبینیان لا هم شته وارداتو صادراتو ته؟ په افغانستان کې پانګونه او یا هم صادرات او واردات دا ډیر په پراګنده شکل ادامه لري. د دې لپاره موږ یو سیستم نه لرو چې په سمه توګه مدیریت شي. ځینې سوداګر دي او ځینې هغه ولایتونه دي چې هغه د ګاونډیو سره لار لري یا ګمرک موږ د ګاونډیو سره لرو، نو په هغه صورت کې ګاونډي هم زمونږ ځینې اقلامو ته مثلا وچه میوه شوه او تازه میوه دې ته ضرورت لري، نو په هغه اساس باندې سوداګر په خپل زیار باسي دوی او خپل توکي انتقالوي. ولی فکر کوم د تیر حکومت نه په یو لوی توپیر سره موږ ویلی سو چې په ګمرکونو کې د افغانستان په ټولو بندرونو کې فساد یو سر له منځه تللی دی. مثلا مخکې به یو لاری یا یو کانتینر په لکونو ډالره مصرف درلوده، ولی اوس هماغه خپل قانوني مصرف لري چې هغه هم هماغه ګمرکي محصول دی چې هغه ورکوي او اموال د افغانستان ته داخليږي او افغانستان نه خارجيږي. نو دغه د سوداګرو لپاره یو سهولت په دې کې رامنځته شوی. البته په ځینو ولایتونو کې مثلا موږ مثال ویلی سو په کندهار کې دا کېدلی شي د سپین بولدک له لارې موږ پاکستان ته صادرات ولرو. د دې تر څنګ که موږ وګورو د تورخم دروازه د تګ راتګ لپاره بنده ده، ولې ځینې سوداګریز فعالیتونه لا هم ترسره کیږي. شیرخان بندر، حیرتان بندر، دغه بندرونه مهم بندرونه دي، د اسلام قلعه او تورغونډي، دغه بندرونه باید فعال شي په افغانستان کې په بشپړه توګه فعال شي، صادرات واردات د دغه لارو نه ترسره شي. په هغه صورت کې موږ کولای شو حداقل که د فساد پر وړاندې طالبان جدي مبارزه وکړي، موږ کولای شو حداقل عادي بودیجه 100% تامین کړو، ځکه دلته ډېر عواید موجود دي. ولې متاسفانه دا په سمه توګه په شفاف ډول سره نه راټولېدل. که موږ عواید راټول کړو نو په هغه صورت کې کېدلی شي مالي فشارونه یو څه کم شي. نو فکر کوم اوس مهاله باید د دې فکر موږ ونه کړو چې موږ به چټک او یا مثلا په یوه هفته او دو هفتو کې یا په میاشتو کې موږ نشو کولای چې
نړیوال کومکونه ترلاسه کړو. ولی موږ یوازې کولی شو چې کورنۍ منابع په سمه توګه مدیریت کړو. بالکل. جیلانی صاحب، لکه څنګه چې تاسو هم اشاره وکړه، په کور دننه بندرونه یو څه خلاص شوي، هم د واردات او صادرات جریان لري، توکي واردېږي هم او صادرېږي هم. د دې تر څنګ بیا هم لکه څنګه چې کتل کېږي، هم د ولایت او هم د مرکز په بازارونو کې تر ډېره د توکو بیې لوړې شوي دي. اصلي علت څه دی؟ په دغسې بحراني شرایطو کې سوداګرو ته څه کول پکار دي؟ فکر نه کوي چې دوی هم باید یو څه دغه اوسني وضعیت کې، دغه اوسني حکومت یو څه لاس ورکړي؟ په درې هفتو نه را په دې خوا، او که موږ وګورو ډاکټر غني اخرنۍ میاشت، هغه هم جګړې ډېرې وي. بیا چې کله د افغانستان اسلامي امارت واکمن کېږي، لا تر اوسه پورې د رهبرۍ تشه موجود ده. سکتوري وزارتونه چې باید خپل وزیر ولري او فعالیتونو ته ادامه ورکړي، لا تر اوسه پورې سرپرستان اداره کوي، او دغه سرپرستان هم ډېر نوي دي، له د افغانستان د بازارونو خبر نه دي. نو د افغانستان کې د قیمتونو د کنټرول لپاره موږ مشخص اداره هم نه لرو، او دا کار کولی شي چې په کابل کې د کابل ښاروالۍ او په ولایتونو کې د ولایتونو ښاروالۍ د قیمتونو کنټرول کړي. او د افغانستان اسلامي امارت نه غوښتنه هم دغه ده چې باید نرخنامه وټاکل شي، او د ښاروالۍ له لارې په کابل او په نورو ولایتونو کې توزیع شي، او ټول په سر تا سره د رسنیو له لارې نرخنامې اعلان شي د اوس لپاره، چې تر څو پورې خوراکي توکي چې تقریبا 15-30% پورې یوازې وړه غنم او خوراکي غوړي دي، نو د دغو غوړیو قیمتونه باید ډېر کنټرول شي او په مناسب قیمت باندې خرڅ شي. ځکه د دغو سوداګرو مخکې په یو واګون باندې قیمت لوړ و، اوس قیمتونه راټیټ شوي، نو بنان دوی باید د ملت سره جفا ونه کړي او په مناسب قیمتونو باندې توکي وپلوري. بلکل د دغه تر څنګ جیلانی صاحب، په افغانستان کې تر ډېرو لوی د راکړې ورکړې مرکز شهزاده سرای هم نن خلاص شو، څومره یو ښه زیری کیدای شي د اوسني اقتصادي وضعیت دپاره، او هغه چا دپاره چې تر ډېره یې لکه د صرافانو دپاره، تر ډېره د هغه چا دپاره چې د دوی چارې د همدغه ورځې دپاره په تمه وي. ستاسو غږ مې صحیح وانه ورید. پوښتنه دا وه جیلانی صاحب، چې د ډېر ځنډ وروسته د لومړي ځل دپاره د امارت د راتګ نه وروسته په افغانستان کې د راکړې ورکړې لوی مرکز شهزاده سرای هم نن خلاص شو، دا څومره یو ښه زیری کیدای شي د هغه چا دپاره چې د اقتصادي ستونزو سره مخامخ او د دې تر څنګ همدغه سرای ته یې کارونه بند وه؟ په افغانستان کې که موږ وګورو، د پیسو لیږد رالیږد هم یو څه وخت متوقف و، چې په دې وروستیو کې خوشبختانه ویسټرن یونین منیګرام هم خپل فعالیت ته ادامه ورکړه. هغه ځکه چې د افغانستان مشهور د صرافي بازار چې همدغه شهزاده سرای و، هغه هم په کار پیل کړی دی. نو له دې سره بانکي راکړه ورکړه د مشتریانو لپاره خدمات، هغه به اوس له دې نه وروسته یو څه چټکتیا رامنځته کیږي او څه به ښه کیږي. ځکه بانکونه، ډیری بانکونه چې وو فعالیت یې پیل کړی، تقریبا یوه هفته کېږي فعالیت یې پیل کړی، دغه فعالیت نور هم ورسره ښه کېدای شي، په هغه صورت کې چې د افغانستان مرکزي بانک له خصوصي بانکونو سره هماهنګي ولري، همکاري ولري، او دوی ته پر وخت باندې پیسې ورسوي، نو په هغه صورت کې دغه خدمات نور هم ګړندي کېدای شي. د دې تر څنګ مهمه دا ده چې د نړیوالو سره یا د غرب سره، د ختیځ سره او نورو هیوادونو ته چې هلته ډیری افغانان تجارتونه لري، او یا مثلا دوی هلته کار کوي او افغانستان ته پیسې لیږي، او دغه پیسې د افغانستان اقتصادي سیستم ته راداخلیږي، نو دغه پیسې د منیګرام او د ویسټرن یونین له لارې راتللې، او د دې تر څنګ نور صرافي حوالې موږ درلودلې چې د ولایتونو ترمنځ، او بیا د نړۍ د هیوادونو ترمنځ موږ هم د حوالو سیستم درلوده، نو دغه سیستمونه هم فعاله شوي دي. دا کیدلی شي چې په راتلونکو یوې میاشت او دوو میاشتو پورې یو څه ښه شي، ځکه اوس خلک ډېر زړه نه ښه کوي، ځکه چې پیسې خلک لري، ولې لا تر اوسه پورې یو څه ډار لري. زه فکر کوم ډار دې نه کوي، او خپل سوداګریو ته ادامه ورکړي، خپل تجارتونو ته ادامه ورکړي، او راکړه ورکړه دې په نورمال شکل سره وکړي،
تر څو موږ وکولی شو په بازارونو کې ډالر ولرو، افغانۍ ولرو، نور اسعار ولرو چې قیمتونه ثابت پاتې شي. بالکل جلالي صاحب، تاسو په خپلو خبرو کې تر ډیره یادونه درلوده چې په دې وروستیو کې په کمه موده کې نه امکان نشته چې ګواکې نړیوال له افغانستان سره مرسته وکړي، ځکه چې دلته د یو حکومت اړتیا ده، د یو نظام د جوړېدو اړتیا ده، نړیوال هم همدې ته پته مدي. خو پښتنه دا ده که له اسلامي امارت سره، له طالبانو سره د نړیوالو مرسته نه وي، دوی به د مامورینو معاشات کمه کوي، د خپلو د جنګیالیو معاشات او د دې تر څنګ اقتصادي څرخ به څنګه څرخوي؟ د مامورینو معاشات او امتیازات، د دې تر څنګ د امنیتي سکتور مصارف، دا هم ډېرې پیسې دي او د افغانستان اسلامي امارت اړتیا لري چې باید کورني منابع په سمه توګه مدیریت کړي. د دې تر څنګ د نړیوالو کومکونو په اړه باندې اندېښنه همدغه ده چې تر څو پورې چې په افغانستان کې ټول شموله حکومت نه وي رامنځته شوی او ځینې ژمنې او تعهدات چې موږ له نړیوالو سره درلوده چې موږ هغه اهداف ترلاسه نه کړو، نو بېله شکه چې مرستې به په افغانستان بندې وي، تر هغه پورې ځنډېږي به. او یوازینۍ لاره به همدغه وي چې موږ وکولی شو چې کورني منابع لا هم غني کړو، په سمه توګه یې مدیریت کړو. دلته ډېری عواید چې مخکې ضایع کېدل، د دغه مخنیوی باید وشي. او یوه خبره یادونه باید موږ وکړو چې د افغانستان اسلامي امارت اوس نشي کولی چې حتی پور هم ترلاسه کړي تر څو خپل مصارفات پوره کړي. او ډېری مثلا نړیوال بانک، د آسیا پرمختیایي بانک او نور مالي بنسټونه، هغوی هېڅکله د عادي مصارفاتو لپاره دوی پور نه ورکوي. دوی پور د بحرانونو د مدیریت لپاره، د انکشافي پروژو لپاره، د پارټنرشپ لپاره، د عامه خصوصي مشارکت لپاره دوی پیسې ورکوي، ولې دوی د مامورینو معاشات او د دې مسایلو ته چې هغه عادي مصارفات دي، د دې لپاره نړیوال بانکونه او بنسټونه هم قرض نه ورکوي. نو یوازینۍ لاره همدغه ده چې د افغانستان اسلامي امارت وکولی شي چې ژر تر ژره دوی حکومت اعلان کړي، کابینه وټاکي، د فساد پر وړاندې جدي مبارزه وکړي، د بیان ازادي په افغانستان کې وي، د ژورنالیستانو، د خبریالانو حقوق تامین وي، د ښځو او ماشومانو حقوق تامین وي. نو په هغه صورت کې کېدلی شي چې نړیوال په د افغانستان په اسلامي امارت باندې اعتماد وکړي، باور وکړي او له دوی سره ډیپلوماتیک اړیکې هم وساتي او مرستې او دغه پیسې چې په موقت شکل سره، یعنی تر اوسه پورې د افغانستان مرکزي بانک وایي چې موږ ته رسمي د دې رسمي احوال موږ ته نه در کول شوی چې دغه پیسې کنګل شوي دي. نو زه فکر کوم دا یوازې یو فشار دی او دغه فشار د موقت وخت لپاره. بالکل جلانی صاحب، تاسو په خپلو خبرو کې د قراردادونو یادونه هم درلوده، هغه قراردادونه چې د اسلامي امارت له راتګ نه مخکې شوي وو، آیا اوس په ادامه پیدا کړي؟ دا بیا هم یو سوال دی چې باید په دې هکله باندې د افغانستان اسلامي امارت خبرې وکړي او خلکو ته باید په دې هکله معلومات او توضیحات ورکړي، ځکه دلته ډیری حکومتونه بدلیږي، ولې ځینې پروژې دي چې موږ مجبور او مکلف چې هغه پروژو ته ادامه ورکړو. په افغانستان کې موږ د کاسا زر د ټاپي پروژې چې هغه لویې منطقوي پروژې دي، دلته د لویو لارو د جوړول دي، د اوبو بندونه، د برق بندونه جوړول دي، د زراعت او مالداري په سکتور کې د سړکونو جوړول دي، او د دې تر څنګ په ټکنالوژي معلوماتي کې هم موږ یو څه پرمختګ درلوده. نو که په دغو برخو کې قراردادونو ته ادامه ورنه کول شي، دا کولی شي لویه تشه رامنځته کړي. دا پخپله زموږ ستونزې زیاتوي، د افغانستان اسلامي امارت ستونزې زیاتولی شي. نو که چیرې د دې پلان موجود وي د افغانستان اسلامي امارت سره چې افغانستان له بحرانونو وباسي، باید لکه څنګه همدا اوس چې دوی په ځینو برخو کې ډېر انعطاف ښودلی ده، دغه انعطاف ته دې باید ادامه ورکړي، قراردادونو ته دې هم اجازه ورکړي. ولې یو شی ده، دوی کولی شي چې په دې کې شفافیت رامنځته کړي او د دغو پروژو د تطبیق نه څارنه وکړي او د دغو پروژو تطبیق ته خصوصي سکتور وهڅوي چې پروژې په افغانستان کې پوره له ډاډ سره، له اطمینان سره، د افغانستان له یو ګوډ نه بل ګوډه پورې ټولې پروژې تطبیق شي. نو په هغه صورت کې کېدلی شي چې د افغانانو ستونزې، د افغانستان د اسلامي امارت ستونزې تر ډېره بریده پورې راټیټې شي، راکمې شي. نړۍ مننه جیلاني صاحب، کور ودان چې خپرونه کې مراسم ملتیا وکړه. مننه. اقتصادي چارو شنونکي قادر جیلاني را سره په خبرونه کې میلمه و، په دې وروستیو کې په طالبانو د اقتصادي فشارونو په تړاو سره بحث وکړ. اوس هم بیرته راګرځو خبرونه دوام ته.
د حزب اسلامي مشر د تاجکستان په ګډون په یو شمېر هیوادونو غږ وکړ چې د پنجشیر په جګړه کې د خپلې ګټې نه لټوي او له لاسوهنو د لاس په سر شي. ګلبدین حکمتیار همداراز د پنجشیر له اوسېدونکو وغوښتل چې د څو افرادو د شخصي ګټو لپاره د خپل ځانونه نه قرباني کوي. حکمتیار کابل هوایي ډګر کې روسي ورانکاریو ته په اشارې وویل امریکایان نه غواړي افغانستان کې سوله ټینګه شي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د جمعې لمانځه مخکې خپلو پلویانو ته د افغانستان وروستي وضعیت په تړاو خبرې وکړې. ګلبدین حکمتیار وایي د پنجشیر ولس دې پوه شي چې یو شمېر کسان د خپلو شخصي ګټو لپاره له طالبانو سره مقاومت کوي او که ماته وخوري کولی شي چې په چورلکو کې نورو هیوادونو ته لاړ شي. زموږ پنجشیري وروڼه به دې ته متوجه چې د دې جنگ به د پایلې تر بل هر چا زیات تاسو ته متوجه به د پایلې تاسو ته به زیان رسوي. د پردیو دا مزدوران به تښتي، د ټولو کورنۍ او شتمني په بهر کې ده، ټول دوه تابعیته دي. هیلیکوپتریان د دې لپاره له ځان سره پنجشیر ته بولي چې په اسانۍ فقط څو کیلومتره اطراف ته کولاب ته سفر وکړي. حکمتیار زیاته کړه چې د دفاع پخوانی وزیر بسم الله محمدی خپلو کسانو ته ویلي چې چورلکې پنجشیر ته بوزي او له یو شمېر هیوادونو غواړي چې د پنجشیر مقاومت یې په رسمیت وپیژني. د حزب اسلامي مشر د پنجشیر له خلکو وغوښتل چې خپل ځانونه دې د نورو شخصي ګټو لپاره نه قرباني کوي او اجازه دې ورنه کړي چې هلته د جګړې اور بل شي. د دفاع وزیر ته یې لارښوونه وکړه چې څومره هیلیکوپتر چې کولی شي له ځان سره بوزي او هغه ولس هیلیکوپتر پنجشیر ته انتقال او کافی مهمات و تجهیزات و وسایل هم اجازه یې ورکړې، بلکې هڅولی یې ده، تشویق کړی یې ده، مرستې ورسره کړې ده چې دا کار وکړي. نن چې تاسو هلته هیلیکوپتر ګوري دا هماغه دي چې دله ځان سره بیولې. حکمتیار په خپلو خبرو کې وویل چې په افغانستان کې د امریکا هیڅ ارمان نه دی پوره شوی او وروستۍ ورانکاری وښوده چې د افغانستان ولس سره عقده لري او د بریدونو له لارې خپل غچ واخیست. حکمتیار د تاجکستان په ګډون له ځینو نورو هیوادونو وغوښتل چې په افغانستان کې له لاسوهنې ډډه وکړي. کابل له هوایي میدان د دوی د آخري قطعاتو د وتلو څرنګوالي وښودل چې له افغانانو د غچ اخیستلو له هوډ او ارادې سره هغوی له افغانستان وتلي. په هوایي میدان کې پراخ او وحشانه تخریب او ټول تجهیزات او وسایل، ټول ملکي او نظامي جازونه، ټانکونه او ګاډي، حتی ملکي ګاډي، شخصي ګاډي، نظامي ګاډي هم، حتی د دفتر چوکۍ، میزونه، کمپیوټر په بشپړه توګه تخریب کړي او سوځولي. حکمتیار ډاډ وښود چې افغانستان یو خپلواکه هیواد دی او د پنجشیر له ستونزې وروسته به په افغانستان کې یوه تلپاتې سوله ټینګه شي. هغه خلک نوي جوړېدونکي حکومت سره کار کولو ته وهڅول. طالبانو د کابل هوایي ډګر د امنیت ساتنې مسؤلیت فاتح ځواک ته سپارلی. د طالبانو نظامي مسؤلین وایي فاتح ځواک په لوړه روحیه د ځانګړو عملیاتو لپاره روزل شوي دي. فاتح ځواک د هیواد د امنیت خوندي ساتلو په برخه کې له خلکو د مرستې غوښتنه کړې ده. فاتح ځواک چې د طالبانو یو ځانګړی ځواک او د تیر حکومت پر تجهیزاتو سنبال دی، تازه د کابل هوایي ډګر د ساتنې مسؤلیت واخیست. دوی ته په مختلفو برخو کې روزنه ورکړل شوې ده، لکه دوی ته سیده د تکتیک برخه کې روزنه ورکړل شوې ده او دوی ته د خاصو عملیاتو روزنه ورکړل شوې ده چې دوی خاص عملیات وکړی شي. همداسې طریقې باندې دوی سیده ګزمي او چاپو په دې ټولو برخو کې دوی ته روزنه ورکړل شوې ده. فاتح ځواک چې د ولس همکاري اړینه بولي، ډاډ ورکوي چې د هیواد د ګډ ګډ امنیت ساتنې وړتیا لري. بله، برهم افغان ها ما اطمینان امنیت میتیم او آماده استیم که از همه افغان ها در تمام ولایت افغانستان دفاع نماییم. طالب مسؤولین دا ځواکونه په عقیدوي او لوړ مورال روزل شوي یادوي چې کولی شي په هر ډول شرایطو کې عملیات ترسره کړي او خلکو ته د ډاډمن امنیت فضا برابره کړي.
په فکری یا عقیدوی لحاظ باندې په نظامی لحاظ باندې دوی ته ډیره کلکه روزنه ورکړ شوې ده او دا داسې یو فوز دی داسې یو عسکر دی چې نه تنخواه غواړي نه موقف غواړي او هر خبر چې کی وایي چې موږ د الله رب العزت نه د دې اجر او ثواب غواړو خبره هم ده موږ په دې باندې یقین ملت ورکولو چې دا ملت ته متحد او ژمن عسکر دی فاتیز واک هغه ځواک چې په پرمختللو وسلو سمبال دی مسؤلین دغه ځواک زرګونه تنه یادوي چې د هیواد په مختلفو ولایتونو کې په عملیاتونو بوخت دي دغه ځواک د مسؤلین په وینا د خاص عملیاتو لپاره روزل شوی دی عنایت الله کوزی شمشاد نیوز کابل خراغ لاسرانو لیدونکو یو ځل بیا بحث لرو ده چې په قطر کې طالب چارواکو له یو شمیر هیوادونو د استازو سره خبرې کړي دي او د افغانستان اوسنی وضعیت راتلونکي حکومت او د دې تر څنګ د مرستو په تړاو یې له دوی سره سلام مشورې کړي دي پر همدې موضوع بحث لرو په بس کې رسر سیاسي چارو شنونکی امان الله هوتکی دی سلامونه نیکی دی هوتکی صاحب خراغ لاسرانو خیر سمنه هوتکی صاحب په قطر کې طالب چارواکو له یو شمیر هیوادونو سره خبرې کړي خوشبینیانه ورته شته بسم الله الرحمن الرحیم خور جان تاسو تاسو ټول کارمندان ټول لیدونکو ته سلامونه نیکی وړاندې کوم حقیقتاً افغانستان په داسې حالت کې دی چې د یو پړاو څخه بل پړاو ته داخليږي نو په دغه حالت کې دغه کتنې وسنۍ چې د طالبانو سیاسي مسولین کوي کې په قطر کې کوي کې په نورو هیوادونو کې وي دا د افغانستان د شیګنې لپاره او د افغانستان د پرمختګ لپاره او د افغانستان د حالاتو دفاره چې مخکې د طالبانو په ضد کوم تبلیغات شوي وو او یا کوم خبرې شوي یا نړیوال ته کوم ذهنیت یا همسایه هیوادونو ته یا پره همسایو ته کوم ذهنیت ورکول شوی د دې ذهنیت د خلاصولو دپاره زما په نظر باندې دغه نظریات او دغه تبادلې زه فکر کوم چې د افغانستان دپاره به مثبتې تمامې شي او دا به زما په نظر ښه کاري بلکل آیا دغه سې خبرې او د دې تر څنګ دغه سې د دوی لیدنې او سلام مشورې کول به د افغانستان دپاره یو څه مثبت تمام شي یا پایلې به ودرې بلکل همداسې ده ځکه چې هر څوک چې پر حکومت وي او د واک پر ګدۍ ناست وي نو هغه بیا کېدلی شي چې خپل ضرورات خپل مشکلات د نړیوالو سره شریکې په شکل د اشکالو هم په سیاسي برخه کې هم په اجتماعي برخه کې هم په اقتصادي برخه کې هم په نورو هغو برخو کې هغه تشویشات چې نړیوال یا همسایه هیوادونه لري او یا نور دنیا لري کېدلی شي چې د هغو د تشویشاتو د راپه کولو لپاره مې څه وکړي او دغه کوم پیشنهادونه کوم خواستاوي چې پیلن څوک چې پر واک ناست وي هغه لري نو کېدلی شي چې د خپل پیشنهاد او خپل دغه مشکلات هم د هغو سره شریک چې په شکل د اشکالو د هغو موسسات او د هغو موسساتو توجه راواړوي او د هغو د همکاریو توجه راواړوي او د هغو کې دلته بشر دوستانه یا اقتصادي یا په نورو هغو برخو کې چې هغه لازم وي د افغانستان د شرایطو سره خوري نو کېدلی شي چې په هغو کې د هغو ډېره توجه راواړوي او دا زموږ دپاره مثبت تمام شي له نړیوالو سره مو اړیکې جوړول څومره مهمه مسله ده باید له نړیوالو سره هم اړیکې ولري راتلونکی نظام تر څو چې یو نړیوال هویت ورکړل شي همداسې دی خو موږ چاره نه لرو موږ په دې نړۍ کې ژوند کوو نړۍ اوس پیلن دپاره داسې لکه د یو کلي حیثیت لري په یو کلي کې سړی ژوند کوي نو دا یو کور نشي کېدلی چې د ټول کلي سره اختلافات رامنځته کړي او یا د ټول کلي سره سړی خدای نه خواسته په جنجال واړوي نو موږ افغانستان همداسې دی د نړۍ څخه تنه ژوند نوس کولای چې د افغانان د نورو څخه جلا شي ام نه په انساني لحاظ نه په اسلامي لحاظ او نه په بشر دوستي لحاظ باندې په شکل د اشکالو تړاوونه سره لرو مجبوریتونه سره لرو معاملي او تجارتونه سره لرو نو زموږ د پاره هم زموږ د حکومت لپاره او زموږ د مسولینو د لپاره خصوصا طالب مشران د لپاره هم دغه پکار دی چې د نړیوالو سره خپل مناسبات په غندازه لکه مخکې چې خلکو د دوی په اندازه کې خبرې وته کړې وي دغه څخه راوړی واکین په یو دسي عمل باندې سره ولار سي چې هغه د افغانستان د بقا او د خیر سبب وګرځي نه بیا د خدای نه خسد نه وږي جنگو وګرځي نه دلته بیا باندې وانی پیدا شي چې تلته وغرس امریکا پیشره وي چې تلته دایښت دي بل ورځ نړۍ وي چې تل قاعده دي بل ورځ وي چې شي نو مان را پستړي په شکل د اشکال مشتي سپيو مشتي غریب ملک نړیوال د دنیا ظالمان په شکل د اشکال ولته یو باندې جوړي نو چې بیا دغه سی بانو وانو څخه خلاص نو موږ د فار لازم هم داد چې موږ په شکل د اشکال خصوصا طالبان د نړیوالو سره د خپل مناسبات دونی کوي کی چې هغه موږ هم هغه بشر دوستانه مرستي ځنی واخو او هم د خپل هیواد د نورو هیوادو خصوصا د غټو هیوادو د نوبتي جنگو څخه یا د بانو څخه خلاص بلکل هوتکی صاحب تازه په قطر کې د طالب چارواکو له لوري نه له برېټانیا جرمني او چین سره خبرې شوې دي تر څو چې د افغانستان اوسنی وضعیت په تړاو له دوی څخه یو څه مرستې هم ترلاسه شي او د دې تر څنګ د راتلونکي نظام په اړه هم ورسره خبرې شوې دي د برېټانیا چین او جرمني رول د افغانستان په اوسنی وضعیت کې څه دی دغه بثانیه مشته سویل ده په شکل د اشکالو راغلی د دلتي اشغالم راوړی دی مشته سویل ده د تاریخ په اوږدو کې په شکل د اشکالو
دلته لاسوهنه کړی دی امې په سیاسي لحاظ کړی دی امې په نظامی لحاظ کړی دی امې په اقتصادي لحاظ باندې کومکونه کړی جرمنی هم دغه سری زموږ سره وښت دی اړیکې لري او چین هم د سری ځکه چې موږ یو لږ سرحد قسم په زمینی تجارت نه وسللو مګر د چین هم موږ چاره نه لرو ځکه چې اوس په دې آسیا کې په دې شاوخوا کې شو ګوري چین یو غټ اقتصادي هیواد دی موږ چاره نسته نو دا هغه شان دی چې د طالبانو وسنۍ دا کبې کتنې چې زی فکر کوم چې دا زموږ د حکومتاري دپاره او زموږ د یو سیاسي پرمختګ دپاره او زموږ د بشر دوستانه مرستو دپاره به شاید د دغو ناسته او د دغو پاسته او د دغو کنت حاصلول به زموږ په هیواد کې مثبت تمام شي. بالکل. خو لکه څنګه چې کتل کېږي تر ډیره سفارتونه اوس په افغانستان کې بند دي او خلک هم اندېښنه لري چې وکړي نړیوال افغانستان سره نه غواړي چې په خپلې اړیکې پر مخ بوځي. څه فکر کوئ دغه اوسنی وضعیت به څومره موده کې عادي حالت ته راوګرځي؟ زه په دې باور نه یم. په اکثره شیان په ډیرو ځایو کې همداسې کېږي چې تحول راځي هلته موقتي شیان تغیرات راځي نو نړۍ هم نه غواړي چې په اوسني شرایطو کې سړی ګوزه ګوري نړۍ هم نه غواړي چې افغانستان بیا همداسې حالته وغورځېږي چې بیا دوی راسي په شکل اشکالو بانه وکړي او دلته بیا تاروزونه وکړي او بیا دلته هم خپل خلک ووژني او هم دلته افغانان ووژني. زه فکر کوم چې نړۍ هم اوس دا تحمل کوي دا بیا د موقت وخت لپاره سفارتونه تړلي وي مګر دا اوسني حرکتو ته چې زه د طالبانو ګورم او یا د دوی د سیاسي مسؤلینو ګورم او یا د نړۍ دغه کاج وج رفتارو ته ګورم زه فکر کوم چې دغه رفتارونه به ټوله سره سم شي او دا به پاینده کې امیدواري سړي ته په شکل د اشکال ورته پیدا کیږي. خو بیا به موږ ګورو ځکه چې یوازې نړۍ په تشویش کې نه شاید په افغانستان کې بعضې خلک وي مشته خلام خلګو مګر نور شي د سفارتونو د بندیدو الهتون سدي هوتکی صاحب طالبانو تر ډیره د سفارت کارکونکو ته ډاټ هم ورکړی چې دوی امنیت ساتي یوه هم د سفارتونو ولې بند شو. دوه دلیل دی په دې کې خوره یو دا و چې دوی غواړي په شکل اشکالو چې د طالبان د سی وشي چې دغه سی مشکلات په شکل اشکالو راولي په تاسو چې په طالبانو باندې کمی غشتنی چې دوی لري هغه غشتنی په منیا و خبره و دوه مده خبره و چې یو رقم کمپاین هم دلته وسو د سی یو کمپاین وسو چې بس هله طالبان راغله څوک میدان ته راغلی څوک سرحدو ته راغلی څوک دیس غلیا لې دروازې والي علي جوړ څوک سره جوړ یو بنایره کړه سفارت مو وتړي بل بنایره کړه یعنی و هم یو بالکل هم دغه یو ویره و چې په خبره کړل په دغه ټوله ټوله نه کې یو رقم دسی ارج مده چې الته راوستي چې بيخي به سړي دغه رسدوی ته ماس به وکټلې سړي ته بعد سړي ته په کور کې تشويش پیدا کړي نو نړیوالو دغه سړي ارج مده غوښتي کړه سره سړي فکر وته چې په داسل یو شکلن جنگ کې که داخلي سوي دي که بیرونی سوي دي بیا د بیرونان د لاسوهنې ماسه و از موږ خپل خود سره نه جنگ نه دی سوي اتمن بیرونیان په شکل د اشکال الله سره لودي یا چاته سر شو ولې یا چاته پښې شو ولې یا چاته وګت شو ولې خو یعنی بیرونیان په دې کې الله سره لودي او یا خپل راغلي چې تجاوز یې کړی دی په شکل د اشکال بمبار یې کړی دی چاپی او خلیجات یې کړی دی یعنی نړیوال هیڅ وخت تر اوسه پورې هم دغه صادقانه لکه څنګه چې افغانان امید ورته لري دغه صادقانه زموږ سره نه دي تللي دوی مطلق خپل لوبه مخته وړي د خپل په ګټو پسې ګرځېدلي دي نه په نن پسې کتلې دي نه په سبا پسې کتلې دي څه چې د نړیوال زړه غوښتي دي هماغه رقم باندې تللي دي نو زه چې دا اوسني حرکتو ته ګورم طالبان بیا هم په دې کې ښه سوالی چې یو خو یو عمومي اپ راغلی تر بابیز او د دې څخه په څنګ کې یو بل چې زه د دوی په اړه څو معلومات لرم ویلي چې څوک نشي کولی بیا محکمې ماسیوه چاته سزا ورکې څوک ووخي دا دوم هغه څه دی چې یو مثبت تغییر دی په طالبانو کې او دا د ټولنې غوښتنه ده بل هغه څه و چې یو رقم امنیت راغلی دی سړی چې وځي که د جزا ستریرات ځي تر بله ځای ځي یعنی دا په شل کلن حکومت کې موږ ده ولیدلی یعنی دا هغه شی دی چې دغه مثبت د طالبانو په تړاو به دغه مثبت تغییراتو په سر به هم خبرې وکړو. تاسې اوس یادونه وکړه چې تر ډیره دغه بهرنیان چې افغانستان کې د شتون درلود په رښتینې معنی یې له افغانانو سره مرسته نه ده کړې او څنګه چې افغانانو تمه درلوده هغسې نه وه خو تر ډیره بیا داسې تحلیلونه چې ګواکې افغانانو هم په سمه توګه د دوی له مرستو نه ګټه نه ده اخیستې. فکر نه کوئ چې دغه اوسني وضعیت مسؤول یو څه افغانان هم دي؟ افغانان یې داسې مسؤول دي چې دوی راوستلي دي دغه افغانان دا داسې نه و چې دا د ټولنې د بد نه سره وتلي دي او بیا دوی واک ورکړی دی خارجانو خارجانو یا په خارج کې جوړ کړي و یا په داخل کې د لیته جوړ کړل رایه وستل او د ځان سره حساب ودرول نو
دا تر ډیره په مسولیت تر دې په خارجانو دی چې دا د غلا او د فساد لپاره ام نړیوال وجه ته لار خلاصه کړې و ام هغه د دوی ملګرو چې د دوی سره نږدې و ننم چې په خارج کې ژوند سره کوي یا چې په داخل کې څه پاتې دي ام هغه خلک دي چې هغه د امریکایانو سره و د خصوصا د نړیوالو سره خارجانو سره اړیکې لودي کاری سره کوي دا دا غو په خدمت په چوپړ کې و هغه خود دغه کړې د غلا کړې د فساد کړې دي یعنې د شنو چې د مسولیت د عام خلکو مشت ول پسات نه کړی دی چې ناس نوم پسات کړی دی نو د چا کول وخلی نوم د چا پول پاندل وخلی نوم د چا رشوت پسات کړی دی ولې د خپل په وطن کې پاتوي یعنی ډیر هم د سینو د سیم نو چې وس مش وای چې دغه مش خلک عام خلک د ټول څول یو چا خارجان ته مری پکې چې دا ش سړی دی دا سره مقرر کوي چې ټول چې دا ش سړی دی یته موکف ورک کوي چې ټول چې دا ش سړی دی ته پیسې ورک هم د سینو د ټولنې په خوښه شي نه دی سوی دلته چې خارجان خپل د پکې خلک راوستلی و خپل هغه خلک راوستلی و چې د دې په فکر جوړو د دې په رفتار جوړو د دې په کړونو باندې جوړو ولې دا هغه خلک راوستلی و زه ولس چاره نه لري ځکه چې ولس هم د شټکېدلې دي د درو سلوش کال کې چې په دې ملک جنگ سوی دي ټکېدلې دي د یو خلک څخه لار وکړه زه ما طالب مشته سوی لید چې یا پر کوټ کې نسې پاول شو کې یا بلاړي په زمسان میتول غوړو ته وخت یا بلاړي په شکل د اشکادو خارجانو چاپی او خلیه او وجلې بنجان کړو ګونتنامو باګران د نومان مجزدانه او غزایو ته بوتله زوامه خدغه خلګو سره یو ځای و دغه چمش ته سی وای چې د نن شه خلګو چې د تاسو و خلګو ول شاته ولاړ وس ډیر خلګ وزه د توم چې د غولس د وامه د دوی شاته ولاړ چاره نه پکې کی زه یو په دې مثال ته زه مجبور وم چې زه به درې عدالت بل چاره مینه درلوده اول مجبور ډیر خلګ دا د جما نه نه لري چې د ګوز دوی ته چکچکی کولې کواکن دی خلګو په ولس کې رول درلودلای نو بیا به د طالب په مقابل کې و ورځ اغه مارشال او اغه محمد نور او اغه احمد او اغه محمود او اغه بازدلیته پاتګي نو بیا به مقاومت هم کړی وای دا وس خلک راولاش شدلیته پاتګي ډیر ول ول موکفنه کړی وس دې راولاش سلو کس غونډه جو کوته جوي خوش رضای خلک راسي بغیر اغه خلک ما شو چې د ګټ وسره شریک وي بغیر دغه خلک ما شو چې هغه د سره یا په مثال قومي تړاو لري یا د سره د انډوالي تړاو لري به دغه ما شو تاس عام خلک راو غوړي پښتنه جن یو کوته او درځي دا نن چې په دې کابل کې په مثال غټ غټ خلک واده دي او تو اس چې واده دي غونډه تواسه شي ډیر خلک نشي ورغه وای چې ورور څه کوم چې ورزم پرون چې دا خلک وسله دا په دې معنی نه لري چې دا د دوی خلکو په لویان دا د یو مجبوریت اساس دا یو مجبوریت دا هغه څه چې چاره نه و په دې کې چې اصل خپل زړه چې د خپل ژوند او ژوندۍ یو کیسه ته وکم خو ته به وای چې ولا دغه ستې یعنی دا د دې معنی نه و چې دوی د دوی چې شاولاړ ورشتینی په صداقت ولاړو کدوشتنی په صداقت ولاړ وای نو بیا د تحولات نه راتله نو بیا ټول سره ځای وای نو بیا د طالب په مقابل کې او یا د طالب سره جبه پیدا کول نو بیا طالب هم نه راپورته کوي ځکه چې طالب هم دغه د فار راپورته سوت چاپه و ول و ترټل و یا د کوم په نامه و یا د بلش په نامه خو را خلک ټکېدل چې خو زه خود غوږزګان سره ما ته د حالت زده د ژوندۍ تاریخ شاید یم ما ته د حالت معلوم دي ډیر راشن چې و د ډیر د مجبوریت څخه و د ناچاری څخه و د وجل څخه د خوښ څخه لاړه د طالبان سپو په و درول یو خبره بل خبره دا د طالب تقریبا شل کال جنگ وکي په دا شل کال جنگ کې دوغه نصاحت طالب نه ونیوله لکه په یو لسوري کې دا ولی دا ملت یو چغه سره پوته کړل ملت یو आवाज پوته کړي د طالب سره و درې دي مطلق یو حکومت کې د تش بشریات کې خلګو مغه او ځي مول مشت یمول کشت یمول چې مشالونه باندې خراب یې نور حکومت تسلیم ک په بل ځای کې مسله کې دریدل نو دا د دې معنی لري چې دا ولس دا د خلکو څخه مخ اړولې او موکه او ته مسایده نه و موکه چې ته مسایده سو یو دم د طالب سره وته د پیول سره چې ټول افغانستان سکوت وکي دا بغیر تر ویتنام ما چې و چې امریکایان وته لږ په شپه شول چې ویتنام سکوت کړی دی چې هغه د ملي پاتون سوې دي راوځي خو ته د افغانستان په تاریخ کې دا نو پاتون نو سوې دا هغه سو چې ملت د دې خلکو څخه د غشاشونو د رهبران څو دونی مورو چې ته دا پزې دونی مورو نور مطلق ودرې د طالب په سپوپ کې ودرې په یو د سورز کې د ټول نظام د امریکا د دنیا په داخلي کې په خارجي کې او چې په انګلیسي په یدن هغه چې نړۍ به خلې چې غټ بومان په شواکه هغه چې چاپی به خلې هغه چې
چا به ما د طالب نوم نو اخیستې بلی خبرې به ورته کولې، یعنی د هغو په مقابل کې خلک دوی ورسره یوځای شوه چې په یولس ورځې د دوس نظام راچپه کړي نو سریالیې ختم کړي. امریکا یو ځل بیا کوشش وکړ چې د طالبانو پر وړاندې یو قسم ویره خپره کړي تر څو چې خلک دغه نظام سره ونه درېږي. څومره دوی په دغه خپل هدف کې کامیابه و او آیا طالب واقعا پخوانی طالب دی او که یو څه تغیرات پکې؟ زه فکر کوم چې یو خبره به د طالبان په مورد باندې جوړ کړم. د طالبانو کومې کړنې چې دا اوس دي، دغه کړنې دي چې ترډیر پرې زما په نظر افغانان غواړي، خو افغانان یې غواړي او د افغانانو غوښتنه ده. افغانانو غوښتنه امنیت دی، د افغانانو غوښتنه دغه اوسنۍ چې په جمشان کې دوی کوم جوړښتونه کوي. یو خو دا دی چې خارجي رسنۍ تبلیغ کوي چې آدم مشد سو آدم مشد سو، تر اوسه هم خارجیان کوشش کوي په شکل دا شکال ګوتې پشکې وخي. زما غوښتنه د ټولو خارجیانو څخه، د ټولو نړیوالو څخه، د یو افغان په صفت، د یو سیاسي شاګرد په صفت باندې د دوی څخه دا ده چې زموږ په شان کې ګوتې مه وخي. پرېږدي طالبان دوی خپل تصمیم نیسي، هغه تصمیم نیسي چې د دې هیواد په ګټه وي. دوی هم نه ځان ناکام کوي، نه دا هیواد ناکام کوي. پرېږدي ته شي خپل ګوتې زموږ په دغه داخلي چارې کې مه وخي. لا هم لاس وهنه شته؟ بالکل. دا یو خبره ده، لاس ولې نسته؟ موږ خو پوهیږو، موږ تاسو خو موږ تاسو خو خلک چې په دې رسنیو کې باس کوو، د امریکا په سیاست موږ اجازه نه ورکوو چې بهرنی لاس وهنه. عجب شو سیاست وای دا بهترین، دا زموږ غوښتنه ده چې طالبان وای، دا زموږ پیشنهاد دی طالبان ته چې هیڅ چاته به د دې اجازه نه ورکوي. په خپل تصمیم ونیسي، په خپل سره کښېني، په خپل سره جوړ کړي چې تاسو سره جوړ کړو موږ د خوا د سره وکړو. مش خبره نه سر کو دی سیاسي شاګرد په توګه زړه خبره کوم چې موږ د خوا سره وکړو. بل خبره ده چې امریکا د خپل په پلان کې تا مخ کول چې ناکام شو کامیاب شو. امریکا خپل په ټولو کلونو کې ناکام و، د سره چې راغلی ووم دی ناکام و، داسې نه و چې اوس کامیاب و. خدای یو مجبوریت خور تقریبا د نن څخه شل شپې کېږي که پنځه شپې کېږي چې دا حکومت راغلی د کابل ته. یوه میاشت مخکې موږ همدا خبرې نه شو کولی لکه اوس چې کوو کېدلی نه سولې، ځکه چې بیا ولې تحقیق یې د څه کوو، معلومات سره کوو چې چا سره لین یې، چا سره خبرې کوي. یعنې زه هم بیا وسوم په دې باندې، دوه واره بیا وسوم په دې باندې. یعنې دا شی نه شو کېدلی. اوس خدای یو افغان په صفت خبره کولی شي که طالب یو څه راته ووایي. طالب خوش کړه راته ووایي چې چپلاخې مې ووایي، زما دا کا زوی دی، زما وطندار دی، دا زه زغملی شم. بلکې د خارجي له د یو افغان په صفت هېچا نه سو زغملی، مګر دا یو مجبوریت، دا د خلکو یو مجبوریت. دا ټول خلک په دې معنی نه و چې ټول د امریکایانو سره په عقیده باندې جوړ و، په فکر باندې جوړ و. نو امریکا چا ود راغلم ناکامه و، ځکه چې په دې باندې دی ولاړې د خلکو پر کورې چاپي وخلې، د خلکو ماشومان یې وژل، پر ودوو یې بمبار وکړي، پر پاچیو یې بمبار وکړي، پر اجرو یې بمبار وکړي. دا ټول چنده ناکامي و. په دوم قدم کې چې ده وویله چې زه به مواد مخدر وکړم، مواد مخدر یې کمال ته ورسول. چې ده وویله چې زه به یو ښه حکومت راولم، ښه حکومت واري داس وله چې موږ یپله په فساد کې اول مقام ونیوي، بیا بېرته درېیم مقام ته ولاړو. یعنې موږ دغه سینې حالت ته راغلو. دا ټول د امریکا هغه ناکامي وي چې په دا شل کاله امریکا دستاورد په مورد باندې که یو دستاورد لري، خو دوی زموږ سره کښېني، د دوی سیاسیون دي زموږ سره کښېني، د سیس د تلویزیون د لارې موږ به د دوی سره بس وکړو، دوی زموږ سره بس وکړي. قیامته کنت راکړي، زه به ولاړ شم طالبانو ته به ګریوان څیرې کړم چې وروره دغه شان کې موږ ته کنت راکړی دي. مګر نو په ده خو یې منو چې امریکا تا خو هغه څه چې ویلي و هغه ټول شیانې برعکس وختل. مطلق د دې دپاره راغلی وي چې د طالبانو حکومت تا د منلو وړ نه و. په دې خو زه هم پوهېدم بیا پر افغانانو واچول او ویلي چې زموږ ماموریت بریالی دی. دی په دا اړه لري، دی چې هر کوم قضاوت کوي هغه په دا اړه لري، هغه د دې حساب دی. مګر په افغانستان کې په دې بیا منو دا که زموږ که د چا په دې مسولینو کې د چا نفس اخي که نه اخلي، امریکا دلته ماته وخوړه. کله چا نفس یې مني کې نه مني، کله چا په پیرزو کېږي کې نه پیرزو کېږي، امریکا دلته شکست وخوړي، د ده متحدین دلته شکست وخوړي. امریکا په ټولو شانو کې ناکام. نه چې ګوکه امریکا اوس غواړي په دغه سرګندونو باندې خپل ماته پټه کړي. وام زه وام امریکا خو نو خود به د وړو په ځان ته جوړي خور، خو چې څوک دوه نفر چې په غیر سره وځي یو اترپی مثال درته وایم، دوه نفر په غیر سره وځي چې یو غزار کې هغه یو بانه کوي چې د سیم پراو غوځي د سیم کیسه اوس ولم د سیم اوس اڅړې ځته یو بانه جوړي. دغه بانه نه جوړي مشته زموږ خوار غریب ملت که موږ مړ سو مشکل نه ده. مرګ دې افغانان ته یو افتخار وبخښل سو. دغه افتخار زموږ د فار ام ډوډۍ ده، ام کار دی، ام حکومت دی، ام هغه زموږ د ژوندانه د فار او د انده تاریخ ته فار ده. یو شی سو چې د شکست خوړي نو نو بیا پریږدو طالبان پریږدو. راسه دې هم زما ورو دی پرنده پرې منایلی پر وخلې ټول مسولینو زما په شمول ټول مو چې طالب ورو راسه سوله وکي، طالب ورو راسه سوله وکي، راسه طالب ورو نن چانس زه نه وتوانېدم. پر مثال زه چې زه ځان د حکومت سړی وبولم، زه نه وتوانېدم. حکومت وزیر ته نه وتوانې، بله ته نه وتوانې، نه دې فساد راوستئ، نه دې ورک کړئ، نه دې امنیت راوستئ، نه دې خلکو ته خدمات وړاندې کړه، نه نړیوالو سره ژبه پیدا کړې چې ونه کړي، نه دې طالبه سره جوړه مت جوړ سولې. نو دې نوش جان سره د کاکا زوی دې راغلی دی، نن دې د کاکا زوی وګټل.
اسمان نه نړیږي پرندم ساورو نه نم ساورو دی ورو دی د کاکا زوی دی تربوز دی وطندار دی د کلمې ورو دی د وطن سړی دی افغان دی پهلوان کې دا وګړ چانس ورکه دا به سمانه چې ما وانډه راکې ابل وایز ما چې شراکه ابل وایزل ته پنشیر مقاومت کوم دوم کوم درم کوم دا غشنګ خور چې دا ناکام شنګ دا مجبور دی دا شنباله نتیجه نه ورکی ښه خبره هم دغه چې راځي غم سره ولرو ښه خبره هم دغه چې راځي طالبان پریږدو دی خپل قضاوت پریږدو نو جنگ چې دنیا ماته کړی دا دلته چې وایکو د زموش په شمول دایم غزار کړی خدای دې خیر دې کز ما د کازو یو پر ګرځر ول غلی غزار دې کړ و دې ګټه راځه اوس نو مشته بیا په کار داده چې نور نو لار څو خارج کې ګوتی وو خو نه په داخل کې ګوتی وو نه د طالبانو په تشکیلاتو په رهبری په حکومتداري کې ګوتی وو خو مشته هم دا په کار ده چې هغه ځای کې خدای نه خسته کم ځای کې د شی ځای راځي چې هغه کوجوي هغه ځای کې مشکلات وي مش راسو یاد رسنوي د لاریا د ټلیفون د لاریا د بل لاری راس یو توای چې دا ځای کې دا مشکل دی په دې سړی کې دا مشکل دی زموش تاسو په شنه دي چې دا مشکل حل کدا مشکل نه هله او بیا مشته مدني حرکتونه لو بیا کدا لښې دوی رهبری سره کښین بیا دغه ورسته مدني حرکتونه وکړه دا بیا مشکواله ست دغه اکلرو مګ نو زما په نظر زز د افغان په سپد د ټول سیاسي مشران ته پیشنهاد کو چې دې ښکاله سلويش کاله وځنګي دي ولکه یې حکومت وکړي ولکه یې اقتصاد وکړي ولکه یې والی دا وړي د زیبي ژبي په نامه دیم جنگ وکړي د سمت په نامه دیم وکړي د مذهب په نامه دیم وکړي د خلک په سرو کې میخون هم سره ټاکل شو داګه د شان سره وکړه ته چې خو نه پوکې چې نه دی پوکې پریږده د زما په سوالونه د کاکا زمون پریږده چې د حکومت جوړ کړي هم د خارجه سره به ژبه پیدا کړي هم د داخله سره ژبه پیدا کړي د خلک یو فرصت ورکړي یو وخت ورکړي د غیر زمان ورکړي خپل چې دلته ناش ته به ویل چې دوی مش وخت راکړي دوی مش وخت راکړي ته کې سه بوس اندېخنه تر ډیره ده چې تازه اوس په جبایرن ابل اورس خپل خبر که هم ویل چې ګوکه دوی په افغانستان کې اوسل بیا د داعش پر وړاندې مبارزې ته ژمن دي دوی له افغانستان څخه خپل وطن یو بریالي ماموریت یاد کړ خو وايي په افغانستان کې به د داعش پر وړاندې مبارزه کوي څه فکر کوي دوی د دغه سرګندونو تر شا اهداف څه دي خو دا دای کې بریالي بولیا د دې له بریالي د دې مبارک په مجد نور کار نه لري او دلته نه داعش داعش خو زما وسه د اکیږي او کلچر او انانات او مذهب سره دلته سم نه خوري په سوغت کول کې نه خوري زما لاس کا کې چې زه په ټلویزیون او په رسنوي کې په داخلي او په خارجي کې چینم زه تر اوسه په دغه باندې ماته چا قناه نه دی راکړی چې دایښ دې دلته خوري یو د سې کیسه ده لکه دا بل ورځ چې بمبار وکي به شاده ماشومان شوږي او کښنه په شهادت ورسول دای ما چې با نه ماته کې په وګ خوله راته نیسي هغه ځان ته خبره ده او یا بلې په جلال آباد کې سړی وښتي ویل ول دې د دایښ سره کول هغه ته وای چې چلول هغه رسنوي کې مو وایي ودلې چې ما ده د بای دوستان سره خبري وکړلې یو رخصه مخشه چلول دوی د سې کې یو د سې کیسه ده زما په کور بم شو کې چې دا دایش کیسه وزه دایش نه پیژنم چې دای چدی دایش ژر لري دایش عینه کې چې ولې دایش لکې لري دایش چې شري نه دایش زموږ څه کلتور سره خوري نه دایش زموږ د دین او مذهب سره خوري دلته یو اسلامي ټولنه ده د اسلامي حکومت ته دای راځي دلته دا ټول مسلمانان دي ټول افغانان دي دا شی نه خوري یو د شی دی چې دوی راولي دلته مې د یو بهرنی خبريال خبري مواري ودلې ابل الله زموږ مرکه کول او هغه ویل چې دایش تر ډیره پرې په شادو کې ژوند کوي مالا پرین شاید راستی وو کړی دی نو ش جنسه ته بم ده زیر روانه او داسه په خبره سړی به خښه پویږي چې ته دغه د کومه ځا سره دغه نقطه اخیسته ده د فکر سره سړی چې فکر سره په مورې دوه کې سړی پویږي نه د ايش په شاعر کې ژوند کې نه په تراب کې ژوند کې خور یو د سړي چې باندې راته کې امریکایان کبا نه کې ظلم کې زموش په حق کې ماشم په شکل د اشکال وژني ماشي به چې پکې راپښکې چې هغه ځان ته خبره ده کاغه نه دلته نه د ايش انتنول کې نه دلته د ايش گزاره کولای شي نه موږ د ايش کې ده لایسو د امکان نه لري کې خارجي فکرو خارجي ریواجو خارجي کلتور او انانات او خارجي حکومتو دلته نتیجه ولکولای امریکا ته د دنیا زبرځواک نظام بلووي د دنیا سفتاکه نظام بلووي ستا فکر او ستا عقل او ستا رفتار بدلته نتیجه ولکړی وای چې ستا یو نتیجه ورنه کړی نه دلته د ایشو کوي نه بدل کوي نه کبا نه مړه تک نړۍ مننه هوته کې سپور نه چې پرونه کې ورسره مځي خیر اوسه مننه ترونه لیدون کو سمزل لنده ما خپل تر د مې ورسته د خبرونو دوام تر ګرسو سلام سلام شیدرون لیدون کو خراغ لاس خبرونو د پام ته فعال افغان مرمنه د طالبانو له مشرانو غاړي چې راتلونکي کابینه او لوړو پوسټونو کې دوی ته ځای ورکړ شي یو شمیر فعال مرمنه کابل کې د آریانا سلورلارې تراغلې وي او د خپل حقوقو غوښتنه یې کوله جزئیات راپور کې وینو د طالبانو تر واکمنۍ لاندې د خځو رستر بلې سیاتیدونکو هیلې د کابل آریانا څلورلارې کې دا مېرمنې دلته راټولې سوي او د شعارونو په ورکولو سره راتلونکي حکومت کې
د خپل حضور غوښتنه کوي. دوی د عباس ستانکزي هغو څرګندونو هم غوسه کړي چې ویلي وو ښځې به د کابینې پارلمان او لوړو پوستونو په څوکیو ونه ګمارل سي. متخصص هست زنی که تلاش کرده در تمام 20 سال او دیگه حیف است واقعا که استعداد از او ظرفیت از او نادیده گرفته شده و او زن در کنج خانه ها و به حاشیه رانده شده. در وجود شان افتاده که ما از قانون اساسی افغانستان حذف میشیم، از کابینه حذف میشیم، امروز ما دادخواهی کردیم و خواست ما از دولت امارات اسلامی است که به این دادخواهی رسیدگی بکنند تا نخبه های ما از افغانستان و کشورهای دیگه مهاجر نشوند. و یو شمیر نور بیا وای چې طالبان خپل کړي هغه شمنې مات کړي چې په پیل کې ویل چې د ښځو له کار سره دوی ستونزې نه لري او د تیر په څیر به خپلو کارونو ته دوام ورکوي. و اینجا صدا بلند کردیم امی است که لطفا حضورشان را نادیده نگیرین. اگر شما میخواین تعداد زیاد از همشهریای ما پناهنده نشه به کشورهای دیگر، حقوقشان را مد نظر بگیرین، به حقوقشان احترام بگذارین. ما خانم اینجا جمع شدیم، واقعیت میخواییم به امارت اسلامی و جامعه جهانی را بگیم که ما چیز زیاد نمیخواییم، ما فقط حق اساسی خود را، حق اجتماعی، سیاسی، فرهنگی و سیاسی خود را میخواییم. په دغه ویډیو کې لیدل کېږي چې د لاریون پر مهال دغو ښځو غوښتل چې د یو شمیر دولتي ادارو مخکې شعارونه ورکړي، خو د طالبانو له غبرګون سره مخ کېږي او د شعارونو ورقې ورڅخه اخیستل کېږي. که څه هم طالبان وایي چې ښځو ته د کار کولو اجازه ورکوي، خو لا هم د دولتي ادارو ښځینه کارکوونکو ته خبر ورکړل سوی چې تر امرسانی دې دندو ته نه راځي، هغه څه چې ښځې یې نارامه او اندېښمنې کړي دي. د طالبانو له نوي اعلانېدونکي حکومت نه د کابل ښاریانو تمې څه دي؟ ښاریان وایي زر دې د نوي حکومت لپاره د مشر نوم په ډاګه شي سو روان ګونګ حالت پای ته ورسېږي. زموږ همکار یار محمد پردیس کابل ښاریانو سره خبرې کړي. د طالبانو له بریا وروسته اوس کابل ښاریان له دوی هیله لري چې نور دې د مشرۍ تشه راډکه او خلکو ته د هغه خدمات وړاندې کړي چې په ځینو برخو کې په ټپه ولاړ دي. کابل ښاریان وایي بیروزګاري تر بل هر وخت زیاته شوې، اړتیا ده چې حکومتي سیستم فعال او لوست ځوانان په دندو وګمارل شي. ما از امنی دولت فعلی اسلامی میخوایم که مردم از بیکاری بره، از این فقیری بره، از این بیچارگی بره، از این مسکینات بره، کوشش کنه که دولت از این بیکاری مردم بکشه، از این بیکاری مردم بکشه، مردم را نمیبینه و از این بیکاری مردم بره و امشورتال کار بارشه، امشورتال افغانستان ما جور میشه، ایتو که فقر باشه از این بتر میشه، مردم آدم آدم هم میخوره. زمان در اطلون که حکومت ندا غختنی دیده یا زوان پسیحت به حیز بندی چې موږ کم یو وزګار کډرونه دي، مطلب ماسترین کړي، تعلیمونه کړي، تحصیلونه کړي، هغه باید پر اتلونکو حکومت کې وګمارل شي په وظیفو باندې. زمنګ دا هغه دی غوښتنې دي. ځین نور بیا وای اسلامي امارات دی هغه کسان بیر تخپل وظیفو ته وغاړي چې په تیر حکومت کې په ملکی برخه کې کار کاوه. حکومت نه او که بخیر به خوبی امارات اسلامی که داخل افغانستان شو، هر کسی که رئیس جمهور است بخیر به و کوشش کنه که حکومت هم شموره در پی داشته باشه که تمام مسلمان ها دست به دست هم بتن یک حکومت جور کنن که هم امروز که اکثریت مردم بیکار هستن، بیروزگار هستن، باید کسایی که از در خانه هایشان هستن اونها را در دفترهایشان دعوت بکنن، معلمین، استادای پنتون، کسایی که در دولتی هستن، در همه اقوام که هستن، در هر جای که هستن، از حکومت امارات اسلامی افغانستان میخواییم که همشان همه شمول جور کنن، همه مردم در چوکات نظام خود جای بتن. اداری برخه، اداری فساد برخه که خوزو اوز چی گورم، اداری فساد خود دینه باز در پسترگو نو گورم، هم در اوز در تروس پوری دولت لانسای هم نده خلق دیر داریگی او امارات دیر خی قانون داری دیده دی پاره چه در آینده که بعد از رشوت و رشوت خوری و دشان بنی په چوکی باندې باید چې پیسې سړی ورنه کی. هم باور دا دی چې هیواد کې د یو نسبی امنیت پر اتک باید له دې موخې ګټه واخیستل شي او په نورو بیلابیلو برخو کې د نوي اداره لاس په کار شي. ټاکل شوی چې په راتلونکو څو ورځو کې د اسلامي امارات له لوري د یادې ادارې لپاره مشر اعلان شي. دا چې د کابل ښار اوسیدونکو په ټوله کې د افغانستان د وګړو د هغو پښتنو لپاره چې د اقتصاد، روغتیا، بیارغونې، صحت، معرف، د اداري فساد سره د مبارزې او خلکو ته د کار روزګار د پیدا کولو په برخه کې به د اسلامي امارات یا د اداره څومره ژر وتوانېږي، دا هغه پوښتنه ده چې د اسلامي امارات راتلونکی حکومت به یې ځواب کړي. یار محمد پردیس،
شمشاد نیوز کابل. د پکتیا زرمت ولسوالی په تیرو شلو کلونو کې د سختو جګړو شاهده وه او د بیا رغونې کارونه پکې د نورو سیمو په پرتله کم ترسره شوي دي. د زرمت اوسیدونکي د پوهنې، روغتیا او بیا رغونې برخو کې د بیلابیلو پروژو د پلي کیدو غوښتنه کوي او وایي چې د ژوند له لومړنیو اسانتیاو بې برخې دي. زرمت کې د طالبانو ځایي مسؤلین خلکو ته ډاډ ورکوي چې امارت به یې بیلابیلو برخو کې د ستونزو هواري هڅې وکړي. د پکتیا زرمت ولسوالۍ کې دغه مراسم له هیواده د امریکایي ځواکونو د وتلو په مناسبت جوړ شوي او اوسیدونکي د تیرو جګړو کیسې کوي. زرمت تیرو شلو کلونو کې د سختو جګړو شاهد و او اوسیدونکي وایي چې د پوهنې، روغتیا او بیا رغونې برخو کې د پام وړ کارونه نه دي ترسره شوي او د ژوند له لومړنیو اسانتیاوو بې برخې دي. خوشحالی لومړیتوب ورته لري د ژوند اړتیاوې پوره کوي، لکه سړک، هسپتال، روغتیایي کارونه، مکتبونه باید فعال شي. دغه ولسوالۍ چې امریکایان راغلل، اوله چاپه یې زموږ په کور واچوله. زما زیه وړی وم خپله جنده کې بګرام ګردېسته بګرام ته وم، په هغه مدرسه وړم، باید په هغه مدرسه کې شپه تېره کړم. زرمت کې ځایی طالبان د تیرو جګړو کیسې له ځان سره لري او له خلکو غواړي چې هیواد دې نه پرېږدي او په بیا رغونه کې دې له دوی سره په ګډه کار وکړي. اسلامی امارت هغه پالیسی لري د دوی سره چې خپل آرام ژوند دی وکړي، او هغه بهرني سیچوک بهر ته ځي هغه ته بیا اسلامی امارت ډاډ ورکوي چې تاسو خپل زندگی، خپل آرام ژوند په خپل وطن کې وکړي. خلکو باندې دومره زیاتې ستونزې وي چې بازارونه د دوی له لاسه بند وو، مریضان د دوی له لاسه ډاکټر ته نسوه رسېدله، علاج معالجه یې بنده وله او خلکو باندې ډېره تنګسي وه. زرمت کې د طالبانو د نظامي کمیسون مشر خلکو ته ډاډ ورکوي چې امارت به امکاناتو ته په کتو بیلابیلو برخو کې له خلکو سره مرسته وکړي. هر څوک خپلې مرجع ته په خپل باندې مراجعه کوي او عوام ورونه سي کوم راځي، کوم مشکلات یې خپلې مرجع ته لیږي. یو دی بل په کارو کې مداخله نسته، عوام ورونه ته مشکلات نسته، هر سړی خپل کار ته په خپل وخت باندې رسیدګي کوي، هیچ چاته هم مشکل نسته، مجاهدین کاملا اطاعت کوي. زرمت کې له کلونو راهیسې د نجونو دیارلس ښوونځي له دې کبله تړلي چې ګواکې ښځینه ښوونکې نه لري، خو اوس د زرمت اوسیدونکي له طالبانو غواړي چې دغه ښوونځي دې بیرته پرانیسي څو زرګونه نجونې له زده کړو برخمنې شي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا، زرمت ولسوالۍ. امریکا د اقتصادي فشارونو په زور په نوي حکومت د غوښتنو د منلو هڅه کوي. د شنونکو په باور امریکا او ځینو متحدینو ته یې یوازنۍ لار اقتصادي فشارونه دي چې په سیمه کې خپل نفوذ وساتي. د نړیوالو قوانینو د نه منلو په صورت کې به پر اسلامي امارات د نړیوالو اقتصادي فشارونو نور هم زیات شي چې تر ډیره به یې زیان عام خلک وویني. ننګرهار کې غربت ځپلې ولسونه د توکو له لوړو بیو شکایت کوي او له مسؤلینو غوښتنه کوي چې ژر د توکو نرخونه کنټرول کړي. خلک همدارنګه له طالبانو غوښتنه لري چې خلکو ته د کار زمینه برابره کړي او فعالیتونه دې عادي کړي. تېره ورځ د جلال آباد ښاروالۍ د ځینو توکو نرخنامې پلورونکو ته ورکړي چې خوراکي او غیر خوراکي توکي پکې شامل وو. د طالبانو د اسلامي امارت له راتلو وروسته د هیواد په لویو ښارونو کې د خوراکي او سون توکو نرخونه له بل هر وخت ډیر لوړ شوي دي. ولسونه وایي نور یې د اخیستلو توان نه لري، ځکه دومره څه ورسره نه دي پاتې چې د اړتیا وړ خوراکي توکي دي په دومره لوړه بیه راونیسي. ولسونه وایي په تیرو درې اونیو کې بېکاري ورسره شته امکانات ختم کړي، اوس باید ورته نوې دولت د کار کولو زمینه برابره کړي څو یو لږ او د پیسو نشتون ژوند ونه ګواښي. اکثریت خلک په وظیفو کې وي، اوس د وظیفو نه بې برخې دي او کومو پیسې چې ورسره وي هغه ورسره تیری په خلاصېدو دي. نو خلک د ډېر ستر بحران سره مخ دي. د اماراتو نه مو غوښتنه ده چې د کار یو زمینه خلکو ته برابر کړي. یو شمېر ښاریان وایي څومره چې ژر کېدلی شي د طالبانو اسلامي امارت د تمامې چارې عادي کړي تر څو خلک له هغو ستونزو راووځي چې اوس ورسره لاس او ګرېوان دي. د کار زمینه خو باید ورته په دې برابره کړي چې دلته عوام ډېر زیات غریب دي. حتی تر دې هغه سوال کول هم ورته اوس خلک نه ورکوي چې سوال وکړي یا چاته چې د لاس په نامه ودرېږي چې مثلا ما سره کومه کار سړی په خپله ویره او تشویش کې دی.
خلک وایي یو خوا د نرخونو لوړېدل او بل طرف ته د کارونو نشتون دواړه هغه لوی ستونزې دي چې خلک یې له مشکلاتو سره لاس او ګریوان کړي. ځینې بیا وایي چې له ښاره لرې په پرتو سیمو کې د خوراکي توکو د نشتون سره مخامخ دي. دوی پر مسؤلینو غږ کوي چې په دې برخه کې د جدي پاملرنه وکړي. دوی وایي د نورو هیوادونو سره د سوداګرۍ لارې بیرته پرانستل شي تر څو اړمنو خلکو ته پر وخت خوراکي او نور توکي ورسیږي. زموږ د افغانستان اسلامي امارات څخه غوښتنه دا ده چې بیرته تر زره په خپل فعالیتونو باندې شروع وکړي او د ښار نظم ته، د ښار ریټونو ته، تجارت ته، همدارنګ د ښار امنیت ته جدي پاملرنه وکړي. او دغه ښار کې حساب چې مثال تجارت په ټپه ټول ولاړ ده، غوړي لکه نن په هغه روپۍ پنځه ویشت سبا په شپږ ویشت اوویشت. یو په منطقه کې د ټولو مسلمانانو ضرورت مکتب ولاړ دي، موادونه خلاص شوي دي، هیڅ بازارونو کې نرخ زیات شوي دي. د طالبانو اسلامي امارت د یو شمېر توکو نرخونه ټاکلي او د کار په برخه کې ولسونو ته ډاډ ورکړی، خو بیا هم د وږي تر بېګاه صبر نه کېږي. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، جلال آباد. د کرکټ خپلواکۍ جام سیالۍ د سولې ساتونکو لوبډلې په خپل نوم کړ. د لوبې نندارې ته زرګونه کسان د کابل نړیوال لوبغالي ته ورغلي وو او لوبې یې له نږدې ننداره کړه. د طالبانو د واکمنۍ راوروسته دا لومړۍ لویه سیالۍ وه چې د ملي لوبډلې په شمول د کورنۍ کرکټ مهمو لوبغاړو پکې برخه اخیستې وه. د کرکټ مینهوالو شور او ولوله هغه مهال د لوبغالي فضا په سر واخیسته چې د طالب چارواکي په لاسونو کې د افغانستان ملي بیرغ او د طالبانو بیرغ ورپول شو. طالب چارواکي کرکټ ته په ښه ارزښت قایل دي او په وینا یې پخوا یې هم د ملي لوبډلې بریاو ته زیاتې خوشحالۍ کړي. د افغانانو اتفاق او د اتحاد یو هغه بلو او غواړو په دې خوشحالیږو چې ډیر کم وخت کې د افغانستان کرکټ ټیم تقریبا ډیر ښه وځلیده او دا ټولې دنیا ته معلومه ده. تر ډیر ځنډ وروسته کابل کې د کرکټ مینهوال یوې سیالۍ ته راټول شوي وو چې زیاتو یې ملي بیرغونه له ځان سره راوړي وو او ډیرو کسانو د اسلامي امارت بیرغونه هم رپول. احساس کوم ډیر خوشحاله یو چې وطن کې سوله راغله، امن راغی. ډیر په خوشحالۍ سره ټول مینهوال راغلي دي، ټول افغانان راغلي دي، هیڅ مشکل نشته. دلته د لوبې نندارې لپاره ډیر خوشحاله یو. دغه یو کرکټ دی چې مونږ ته خوشحالي راکوي او دلته راغلي وو په دې سوله ییزه فضا کې مونږ د دې کرکټ څخه خوندلو او د لوبه د نږدې څخه ننداره کوو. له کرکټ بورډ څخه غوښتنه ده چې د شپږیزې په ګډون دي د کورني کرکټ یو شمېر مهمې لوبې چمتو کړي تر څو خلکو ته د تفریح زمینه برابره شي. د طالبانو دا خواهش کوو چې راتلونکي شپږیزې لوبې همداسې نورې لوبې بهرنۍ لوبې که داخلي لوبې ښه سره باید لوبه ننداره ته وړاندې شي. کاپسا ولایت څخه راغلی یم او ډېر خوشحاله یم چې د سولې تر چتر لاندې د ازادۍ په ویاړ باندې داسې یو لوبه ترسره کېږي. نو خدای دې وکړي چې سوله وي، امن وي او د هېواد کې ورورولي وي. د خپلواکۍ جام سیالۍ چې هر کال کېږي د ملي لوبډلې او کورني کرکټ مهم لوبغاړي پکې په خپلو کې تقسیم شوي او پیلان د پاره تاسو ګوري ټولو ملي لوبډله سره په خپل منځ کې تقسیم شوی ده او بعضي دالب لوبډلې لوبغاړي هم پکې شي دي. نو دا صرف د افغانانو د خوشحالولو لپاره د لوب آغاز ده. یو شمیر سرچینی وای د بانکونو په خلاصېدو سره چې ورسره د هیواد اقتصادي څرخ په حرکت راځي د شپږیزي ځنډیدلې لوبې به هم ژر پیل شي. خلاصوندونکو سم بهرني خبرونه. د امریکا په ګڼو خاورونو کې د ایډا توپان خلک له سختو ستونزو سره مخ کړي دي. د دغه توپان له امله په سترو ایالتونو کې سیلابونه راوتلي چې د ترافیکو پر مخ یې ټولې لارې تړلې دي. د ژغورنې ډلې وایي په لوسیانا ښار کې نه کسان د سختو سیلابونو له امله مړه شوي. د دغه توپان له امله په دې ښار کې یو میلیون کسان له بېبرقۍ سره مخ شوي او شپږ سوه زره کسان د پاکو اوبو له کمښت نه شکایت کوي. د امریکا ولسمشر جو بایډن وایي له سیمه ییزو چارواکو سره یې خبرې اترې وکړې او خپل ټول امکانات یې په کار اچولي چې د ایډا توپان له ګواښونو خلک وژغوري. په امریکا کې د هوا پیژندنې مسؤلین وایي دا په تېرو څو کلونو کې تر ټولو خطرناک توپان دی.
کرونا د شمال ختیځ آسیا د سوداګرۍ پر وړاندې ډېر خنډونه رامنځته کړي دي. د چین ولسمشر شي جینګ پینګ وایي د کرونا له امله هغه فرصتونه له خنډ سره مخ شوي چې د آسیا په شمال ختیځې سیمه کې رامنځته کېدای شي. ولسمشر شي جینګ پینګ د ویډیو کال له لارې د لرې ختیځ هیوادونو اقتصادي کنفرانس کې وینا پر مهال دغه اندېښنې څرګندې کړې. شي جینګ پینګ وویل ټول هیوادونه باید اوس یو بل ته لاس ورکړي چې د کرونا پر وړاندې مبارزه بریالی شي. هغه زیاته کړه چې نړیوال باید د روغتیا په برخه کې یوه ګډه همکاري پیل کړي تر څو نړیواله سوداګري وژغورل شي. هند د لرې ختیځ هیوادونو سره د سوداګرۍ پراخوالی غواړي. د هند لومړی وزیر نریندرا مودی وایي د شمال ختیځ سمندر له لارې له نړیوالو سره سوداګري او اقتصادي اړیکې پراخوي. مودی وویل په لرې ختیځ کې د سوداګرۍ همکارۍ لپاره ورته روسیا غوره همکار کېدای شي او ښه همغږي ورسره کولی شي. د لرې ختیځ هیوادونو په اقتصادي کانفرانس کې د نړۍ د ګڼو پرمختللو هیوادونو مشرانو برخه اخیستې وه. د هند لومړی وزیر په دغه کانفرانس کې وویل هند غواړي چې نړۍ ته له یوې نوې لارې سوداګریزې اړیکې پیل کړي. هند او روسیا به له یوې نوې لارې سوداګریزه همکاري وکړي. موږ غواړو چې نړیوالې سوداګرۍ او اقتصاد ته د شمالي سمندر لار پرانیزي. مودی وویل په لرې ختیځ کې د هند سوداګرۍ لپاره روسیا یوه ښه سرچینه کیدای سي او هند په دې برخه کې ډیره بشري قوه هم لري. هند ډیر بااستعداد او غوره بشري قوه لري او په دې برخه کې روسیا یوه غني سرچینه کیدای شي. نو د هند لپاره یوه ښه ساحه ده چې له روسیې سره په لرې ختیځ کې سوداګري وکړي او روسیا ورسره همغږي شي. په دغه کانفرانس کې د مودی په ګډون د نړۍ ګڼو مشرانو په آنلاین ډول برخه درلوده چې له روسیې سره د خپلو همکاریو په دوام یې ټینګار درلود. سوریه د اسرایلو څو توغندي شنډ کړي دي. پلازمینه دمشق کې نظامي مسؤلین وایي د اسرایلو له لورې د دوی پر خاوره تېره ورځ توغندي توغول شوي و چې دوی یې د مدافع سیسټم په مرسته مخه نیولې ده. د سنا خبري اژانس توغندیو شمېر نه دی ښودلی خو زیاته کړې ده چې ډېره برخه یې موخې ته له رسېدو وړاندې راغورځول شوي دي. سوریه چارواکي وایي دغه توغندي د لبنان له سویل ختیځو سیمو توغول شوي. له دې تر دې دمه د دغو توغندیو له امله په دمشق کې چا ته د زیان وختو په اړه څه نه دي ویل شوي. اخوا د سوریه ګاونډیو هیوادونو په دې تړاو خبر نه ده کړې او نه یې هم کومه څرګندونه کړې ده. همدې سره مو خبرونه پای ته ورسېده. تر بیا مو په دې وبښونکي خدای سپارم. الله مو وبخښي.